والمطلقات يتربصن بأنفسهن ثلاثة قروء ولا يحل لهن أن يكتمن ما خلق الله في أرحامهن. سورة البقرة دوامسي پوري دو سوا اتوشتام نمبر آيات تلوات موكو 228 نمبر آيات تلوات موكو هر کلچی پا عزم دي طلاق سرا طلاق واقشو شزه چه دانو آغا آت یا غی سرا طلاق شوا چه کلا این قصدو ای رودا دیو که و طلاق تیویر کو آغی سرا شزه طلاق شوا اوز دی آغی پورا وقت و عدد چه دانو آغا ذکر کئی او پدی جمله کی پدی آیات کی شپاک جملی دی او هر ایوا جدا جدا و بل بل مقصد دی آغی جملی الله رب العزت فرمائی دی آیت مخی تفسیر شوید اخو صرف ترجمہ کرو ترجمہ دی پرانا وشوی تفسیر دی جزین آغا مخی تیر شوید اللہ فرمائی والمطلقات یتربسن او طلاق کڑی شوی زنان با انتظار کئی بی انفسهن پخپل زانون سرا ثلاثت قروئن دری حیزنا یا دری طهرنا دری یعنی بیماری چی پتیری شی ادری زر چی دی آغا پاکی شی نو دا بو یعنی انتظار کئی وَلَا يَحِلُّ لَهُنَّا حَلَال نَدِ دُوِ لَرَعَنْ يَكْتُمْنَ چِ پَتْ اُسَاتِ دُوِ مَا غَسِز خَلَقَ اللَّهُ چِ پیدا کنی وی اللہ تعالیٰ فَرْحَامِهِنَّا دَدُوِ پَرَحْمُنُو کی ان کن یؤمن باللہ والیوم الاخر کچری ایمان لری دوی پا اللہ تعالیٰ و پورز رستنے باندی وبعولتهن احق بردهن او خواندان ددوی دیر حق دار دی پا واپس ددوی ای ذالک پدغ مدت کی ان ارادو کچری دوی غاڑی اصلاحا اصلاح عدت کی ننا یعنی یو یا دوا طلاق ورکڑی وی و عدت ختم شوی نوی آگی کی ننا و پس خوان چیدن و آگی سر رجوع کئی خوان دو گوڑی چیزی و پس خلما و اللہ فرمائی چیدا یعنی دیر بہتر خبر دا چی آگا خوان آگا و پس ولی و شرط پر صدا ذکر کئی چی ان اراد اصلاحا که ارادہ داوی چی یعنی اصلاح وشی دے پا منس کی صلح وشی دے پا منس کی کور روخ شی نو پا داغی صورت کی کلچی یو یا دوا طلاقی ورکڑی نو پا آغی صورت کی چی دینو دا اخپل شزا و پس اخستل شی و دا یعنی داغی صورت کی دا خبر پر سیاد سوتے چی یو یا دوا طلاقی ورکڑی وی دکا چی مخی بروسی چی دریام طلاقی ورکو بلکل دے تعلق خاتم شو بے و پس کول نشی بغیر دیو شارت نام و بیام کدی دو طلاقو یا ایو طلاق نا پاس اخشزا و پس کئی نو مقصد پا کداوی چی دے پا منس کے کور روخ شی و شزا جدانو یا غی سرا صلح او کی اصلاح وشی اغی تا تکلیف ویرکون نوی نو پا دی شارت سرا اللہ فرمائی چی خوان تا دا یعنی دا دیرا زیوتا حق دار دا خوان چی اغا شزا و پس کی دو وَلَهُنَّ مِثْلُ الَّذِي عَوْدَ پَارَ دَ زَنَانَ وَپَشَانْدَ آغَ حَقُنَ دِي چِ پَ دُوِي بَانْدِ لَازِمْ دِ بِالْمَعْرُوفِ پَخِي طَرِقِ سَرَا وَلِلْرِجَالِ عَلَيْهِنَّ دَرَجَا عَوْدَ پَارَ دَ نَارِنُو پَ دُوِي بَانْدِ اُچَتَ دَرَجَ دَا ایدی تفصیل مجھ پیو بیان کی اخوان حقوق پا بل بیان کی شزی حقوق کی دی آغازی کرسی ہوئی دی والله عزيز حكيم والله تعالى زور والحكمة والا دے عزيز حكيم دیکھ تسلی دا تڑیو تا و شزو تا دا کم حکمون تیر شو نو عزیز کی اشارہ دا چی پا وجوب دی حقوق دی زنوناو کی دی سڑیو بیزتی اس پکوال نشتا دے کم شزو حکون دی نا آپ پورا کون دائے اللہ طرف نا دی دیکھ پا سڑے ہو پاندے سا بیزتی اس پا کولا نا روسی جی گنی سا حق ادو کئی نو پا دے سارا سڑے چی دے آغا بات لگی و حکیم کی اشارہ دا چی پا زناناو باندے دے ناریناو
بهتري او چتوالا مرتبه دا د الله تعالی د حکمتونو واج نه ده په دې کې په هغې باندې څه اعتراض نشته چې ویلي الله رب العزت سړیو ته ډېره درجه ورکړې ده نو دا الله رب العزت چې دی نو هغې کې حکمتونه دي ځکه یې سړي ته درجه چې ده نو هغه اوچته ورکړې ده الطلاق مرتان فإمساكم بمعروف أو تسريح بإحسان هذه آيات كي هم شباك جملة دي وفده كشمار دي طلاق رجعي وده آغين رجوع يا عدم رجوع بشز دي مهر وپس كولو نمانا وده خل مسألة چه دانو آغار ذكر سيوي دا ورسرا يعني طلاق مغلظه چې کوم درې طلاقه ورکړل شي نو د هغې مسله هم په دې آیات کې چې ده نو هغه ذکر شوې ده ټولونه اول په دې کې یعنی یو څو خبرې دي چې هغه طلاق او د نکاح احکام چې دي هغه ټول قرآن مجید کې په ډېرو آیاتونو کې راغلي دي مګر یو څو آیاتونه چې هغه دلته ذکر کېږي طلاق په معامله کې یعنی ډېر اهم حیثیت لري نو دې واجې نه دې پوهېدنې نه مخکې د نکاح شرعي حیثیت چې کوم دی نو هغه پېژندل ضروري دي د نکاح شرعي څه حیثیت دی دا نکاح څه شی ده دا نکاح څه مقصد د پاره ده نو نکاح یو حیثیت خو یو د معاملې او معاهدې غوندې ده چې دوه کسان یوه معامله وکړي یو ډیل وکړي یوه معاهده وکړي څنګه چې په بزنس کې بیع او شرا او په لین دین کې معاملات کیږي نو یو خدا حیثیت شو بل حیثیت یو سنت او یو عبادت ده چې دو نکاح چې ده نو دو یو عبادت هم ده و بهرحال په دې باندې ټول امت متفق ده چې دا نکاح عام معاملاتو او د معاهداتو او د ډیلنګ نه علاوه دا یو ډیر اوچت حیثیت لري و دا یو عبادت او د سنت حیثیت لري دا نکاح نو دې وجې نه ای نکاح منعقد کونې پوره یو څو داسې شرطونه دي چې هغه په عامو معاملاتو کې نه وي نکاح چې کوي نو هغې پوره یو څو شرطونه ضروري دي نو سرینه دا ګوره هر یو سړی او هر ښځه چې ده نو هغه نکاح نه شي کوی دېکې شریعت یو مستقل قانون ذکر کړی دی یا غی مطابق ډیر شزی او ډیر سړی چې دین هغه یو بل سره نکاح نشي کړی لکه دا مخکې ذکر شو چې ولا تن کې حل مشرکات حتی یؤمن مشرکا زنانا چې دانو هغه دی یعنی مسلمان سړی سره هغه نکاح نه کیږي او داسې یعنی مسلمان سړی چې دانو هغه د مشرکې کافرې شزی سره نکاح نه کیږي نو دې وجې نه خاص شریعت یعنی خاص قواعد او قوانین چې دي هغه وضع کړي دي چې کومه ښځه این نکولو ایک دا کوم سړی چې دی نو هغه ای نکولو ایک دی نو یو خدا شو دویمه خبره دا ده چې ټول معاملات او ټول معاهدې چې کومې دي د هغې پوره کونې پوره څه ګواهۍ شرط یعنی ضروري نه ده ګواهۍ په هغه ټایم کې ضرورت پیش کیږي کله چې دوو خلکو په منځ کې اختلاف راشي جګړه شي خو ای نکاح معامله داسې نه ده دلته کله نکاح ته کوي نو ګوایانو پیشکیدن چې دا هغه ټایم کې چې څه ټایم ته نکاح کوي په هغې ټایم کې نکاح په ټایم کې ګوایان ضروري دي که دوه سړي او ښځه بغیر د ګوا یعنی که چېرته دوه سړي او ښځه بغیر د ګوایانو نه یعنی دوه سړي ګوایان نه وي او یا چې دی نو هغه یعنی په منځ کې نور څوک ګوایان نه وي هغې نکاح وکړي نو یا هغې نکاح چې دی نو هغه بغیر د ګوایانو نه نه کیږي یو سړی او ښځه نکاح کوي خو هغې کې یعنې دوه سړي نشته دی نو ګوایان هغې نکاح چې دی نو هغه داسې نه کیږي نو دې وجې نه په هغې کې په هغه ټایم باندې ګوایان ضروري دي اوس چې کله یعنې دا څو شرطونه دي نو اوس طلاق چې دی نو یا هغې په هغه باندې لږ ځان پوهېږو طلاق خلاصه دا ده چې نکاح او کومه معامله او کومه معاهده شوي ده نکاح شوی دی ښځې یو سړي هغه ختمول ده نو هغه په څه شي ختمېږي هغه په طلاق ختمېږي نو څنګه چې په شریعت زموږ دین اسلام نکاح معامله او معاهدې یو عبادت حیثیت نکاح ته ویر کړی دی
وي عام معاملات او د معاهدين دا وي چته مرتبه ورکړي دا دغه تا په ډېرې پابندۍ په هغې کې لګېدلې دي نو دغسې دې معاملې ختمونې به هم عام لین دین غوندې خبره دې نه ده چې کله انطلاق راسي نو عام لین دین غوندې چال ده چې کله به سړی وخوري نو دا معامله دې ختمه کړي او بل سره دې معامله وکړي نه بلکې هغې پورې یو خاص قانون چې دی نو هغه وضع شوی دی چې هغې بیان به په دې ایاتونو کې راسي د اسلامي تعلیمات اصلي مقصد دا ده چې د نکاح معامله او دا معاهده دا ټول عمر پاره ده کوشش دا پکار دی چې دې ختمونې او دې ماتونې چې ته اډو دا چانس پکې رانه شي چې دا معامله د ښځې خاوند ختمه شي ځکه دې معاملې په ختمېدنې باندې یعنی نکاح ختمېدنې طلاق په منځ کې راشي دې نقصان صرف په دوو کسانو باندې نه پرېوځي چې ګنې صرف ښځې او سړي باندې پرېوځي نسل ای اولاد تباهي او بربادي او بعض وختونو کې خاندانونو او قبیلو چې دي نو تر هغې پورې دا جګړې چې دي نو هغه سترې شي خو ټوله معاشره څومره معاشره چې ده نو هغه دې نه یعنی متاثره شي نو دې وجې نه کوم اسباب او کوم وجوهات دې معاملې ختمېدنې وجې نه هغه جوړېږي نو قرآن او احادیثو تعلیماتو په ذریعې باندې هغه ټول اسباب هغې الارې نه لرې کول چې دي نو ډېر انتظام کړی دی په هر حال یعنې دا طلاق یوه مسله چې کومه ده نو دا ډېره حساس مسله ده خو دا یعنې ډېره یوه یو ډېر اوچت حیثیت دی د هغې چې دا طلاق چې دی نو دا یعنې څه ګپ نه دی خو بیا هم په هر حال کوشش دا په کور وي کور کې جګړه روشي ښځې وي خوند نو سرینې کټګري دا ده چې افهام او تفهیم جوړ شي یعنې کوشش دی وچی چې شد خوان خپل د خبره چې دانو هغه را جوړه کی ورون د سه ورونی ته پرې نه دی چې هغه ستره شي بیا یعنی په شد خوان باندې لژوندې مشیران په کې وګرځي چې سو حاکمان یعنی دغه خاندانونو الله فرمای حکما من اهلی و حکما من اهلها د خاندان کوم اوچت خالق دی عادی په کې وګرځي چې دا معامله یعنی ډېر ستره نشي او اسې نه چې دا معامله ستره شي او بیا یې خاندانونو په زړه کې لرې وره پرېوځي خو په هر حال په بعضې وختونو کې داسې صورت پیش شي چې اصلاح ټول کوششونه هغه ناکامه شي او د نکاح تعلق چې کوم دی نو هغه بجای دی چې یو بل سره ښه ژوند تېروي نو هغې پوره ښځې خاوند یې پوره یو عذاب جوړ شي نو په داسې حالات کې چې دغې ښځې خاوند تعلق ختمونې دا یوه لر چې ده نو هغه شریعت ایښې ده نو دا لر دا چې ده نو دغه طلاق دی و طلاق یې پوره یعنې قانون چې دی نو هغه هم وضع شوی دی وایي طلاق اختیار صرف سړي ته یې ویر کړی دی چې په هغې کې عادتا فکر وي تدبر وي سوچ وي برداشت وي ایا ښځې نه په سړي کې زیاته وي خو ښځې په لاس کې دا طلاق آزاد اختیار چې دی نو دا ښځې په لاس کې شریعت نه دی ویر کړی ځکه چې هسې نه هغه وختي ټایم باندې ښځه چې ده نو هغه غوسه شي او داسې خبرې چې دي هغه وکړي چې هغې سره طلاق بیا پرېوځي او معاشره چې ده نو هغه خرابېږي نو دې وجې نه شریعت دی طلاق کوم اطار چې ده نو دا یې سړي ته ویر کړي ده او ښځه چې ده نو دا یې بالکل محرومه نه ده سوتلي چې ګنې ښځه چې ده نو هغه بالکل محرومه ده چې هغه دې خاوند ظلم چې ده نو هغه په ځان باندې تېروي نه ښځې ته یې یو اطار ته ویر کړي یو حق یې ښځې ته هم ویر کړی دی چې هغې ته خوله ویلی شي چې هغه یعنی شریعت مطابق چې ده نو هغه خپله خوله چې ده نو هغه کولی شي بیا هم به هر حال سړي ته خو یې طلاق ازاد اختیار ویر کړی دی چې ته یعنی ښځې ته طلاق ویر کول شي خو اول سړي ته دا حکم دی چې دغه اختیار چې کوم طلاق اختیار سړي ته ویر کړی دی د هغې استعمالون د الله په نیز ټولو نه یعنی مبغوظ او مکروه کار دی صرف ای مجبوره په حالات کې چې دی نو هغه اجازات ویر کړل شوی دی ځکه حدیث کې راشي ابغض الحلال الى الله الطلاق یعنی حلال سیزونو کې ای ټولو نه مبغوظ ای ټولو نه مکروه او ټولو نه چې الله خوښ نه دی نو هغه سیز چې کوم دی نو هغه طلاق دی دویمه پابندي دا لګولې ده چې غوسې او د په داسې حالات کې یعنی وقتی او هنګامه په داسې حالات کې یعنی دا اختیار چې دی نو دا نه استعمالوي اقدام غوسه شو بس دغه اختیار چې دی نو هغه اقدام استعمال کړي چې طلاق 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 نه د هغې حکمت په بنا باندې
هیز یعنی منسز په حالات کې طلاق ورکون چې دي نو هغه ممنوع کړه شوی دي او په حالت طهر کې هم چې په کوم طهر کې ښځه او خوند میلو شوی وي نو په هغې کې هم طلاق ورکون په دې بنا باندې ممنوع دي چې هغې واجې نه ښځه چې دا نو هغې هغه عدت به وش شي هغې ته به تکلیف وي نو دې دواړو حکمونو ته قرآن مجید دې طرف کې یعنی اشاره ورکړې ده چې وطلقوهن لعدتهن یعنی که طلاق ورکون وي نو دا په داسې وخت کې ورکوي چې هغه بغیر د څه عذر یعنی بغیر د څه واجې نه یا هغې عدت چې کوم دی نو هغه وژد نه شي. په هر حال دریمه پابندي دا لګولې ده چې معاهده نیکو چې کومه معاهده ده د هغې طریقه یعنی ختمونې هغسې نه ده چې څنګه عام بزنس کې ډیلینګ ده یا هغې معامله وي یو ځل بسې دوو کسانو په منځ کې لین دین روغه رانله نو هغه دې په هغه ټایم کې چې دي نو هغه ازاد شي. دوه کسان دي یو اخیستنې والا ده یو خرڅونې والا ده دواړو یې معامله کوله هغه معامله چې ده نو په هغې کې جوړ نه شو وران شو نو هغې کې بیا دا نه شته چې ګنې اوس په دې باندې پابندي ده چې دوی بل سړي نه سودا نه شي کوی یا دغه خرڅونې والا ده یا بل چا ته تر څو سودا نه شي ویلکوی چې تر څو ټایم پکې تیر شي بلکې یعنی اطلاق معامله چې ده نو دا بالکل یعنی بل شانتې ده هغې کې ټیک ته اطلاق اختیار شته دی خو هغې کې څه پابندۍ لګېدلې دي چې کله طلاق ښځې ته میلاو شي نو هغه به تر یو خاص ټایم پورې چې دی نو هغه بل چا سره نکاح نه کوي. او بل دا چې څلورمه پابندي پکې دا لګېدلې ده چې صفو او په صریح لفظونو کې یو یا دوه طلاقه چې دي نو هغه ویر کړي دي نو په دې طلاق سره چې دا یو یا دوه ځله یې ویر کړو د دې سره اقدام نکاح نه ماتېږي بلکې د دغې ښځې خاوند رشته چې کومه ده هغه ته عدت پوره کېدلې پورې قایمه ده په دوران عدت کې دا یعنی خپلې طلاق نه رجوع وکړي دا خاوند نو دا نکاح چې دی نو دا به دوباره بحال شي یعنی خو دا په څه شي کې دی دا یعنی په دوو یا یوه طلاق کې چې تر څو پورې دي دریم طلاق نه دی ویر کړی او بیا هم په هغې کې که خاوند رجوع کوي ښځې ته ښځه واپس اخلي یوه طلاق یا دوو کې نو هغې کې به هم مقصد دا وي چې هغه ظلم کول نه وي چې کنې په ښځې باندې ظلم کوي چې ودره زه واپس دې پورې اخلمه چې دا به زه په دې ښځې باندې ظلم کومه نو نه یې چې دا نو هغه یې خلاصوي او نه یې چې دا خپلوي خو ظلم یې پوره یعنی دا واپس اخلي نو دا شی چې دی نو دا هم په شریعت کې بالکل معنی دی خو د هغې اجازات چې دی نو هغه نشته دی. اوس راشو په دې الفاظو باندې لږ غوندې غور کوو د کوم چې په دې آیات کې ذکر شوي الطلاق مرتان یعنی طلاق ورکول چې دي نو هغه طلاق رجعي دوه ځله دی مرتان دوه ځله دی نو په دې آیات کې یعنی طلاق دوه ځله دی بیا په دې دوو ځلو طلاقو کې دا لچک پروت دی چې دې سره نکاح بالکل نه ختمیږي بلکې عدت پوری کونې باندې سړي ته اختیار دی هغه رجوع کوي ښځه خپلې نکاح کې اخلي یا بیا رجوع نه کوي نو عدت پوره دي کې عدت پوره شي نو کله چې یعنی عدت پوره شي نو په هغې باندې نکاح هغه تعلق چې دی نو هغه به ختم شي یعنی تر څو پورې چې عدت پوره شوی نه دی تر هغې پورې یوه طلاق یا په دې دوو طلاقو کې خاوند ته دا حق دا دی چې هغه خپله ښځه چې دی نو هغه واپس ولي خو کله چې عدت پوره شو عدت چې دی نو هغه درې حیزه دي درې بیماری چې په ښځې تېرې شي نو دا یعنی دې عدت دی. فامساکم بمعروف او تصریح باحسان الله فرمایي یعنی اخو د شرعي قاعدې مطابق رجعت وکړي رجوع دې وکړي او ښځه دې په خپل نکاح کې دوباره ولي او یا دې په ډېره ښه طریقې سره دغه معامله چې ده نو هغه دې یعنی بس خاتمه کړي عدت دې پوره شي او ښځه چې ده نو هغه دې ازاده شي. اوس یې دریم طلاق یا ذکر نه دی راغلی په منځ کې یوه بله مسله چې ده نو هغه الله رب العزت چې ده هغه ذکر کوي چې هغه عام طور باندې په داسې حالتونو کې یعنی زیر بحث روسي هغه دا ده چې بعضې ظالمان خاوندان هغه چې دي نو هغه ښځه خو نه یې اخپلوي نه یې هغې حقوقو خیال ساتي نه طلاق ویر کوي ښځه چې ده نو هغه تنګه شي یا هغې مجبورۍ نه دومره ناجایزه فایده وي چې ته یې وایي طلاق ویر کول یې پوره ی هغې نه مال یا کم از کم هغه مهر چې کوم وي هغې واپسې مطالبه کوي. قرآن مجید
دانو داي حرام غرزولي دا ولا يحل لكم ان تاخذوا مما اتيتموهن شيئا اتوسي پورا دا حلال ندي جائز ندي كي اتلوك معاوزي كي اغيتا اخبل اغا ويركنا مول چدا يا مهر وغيره غتنا وپس ولي البتا يو صورت دينا دانو اغا جودو کرده دا آغي صورت كي مهر وپسي يا موفي جدانو اغا جائز کرده دا اغا دو دا چه شزن دا محسوسه كي په طبيعتونو کې یعنی لریواله چې ده نو هغه رولو وی هغې واجې نه خوند حقوق نشي ادا کولی خو سړی هم دا پوه شي نو په داسې صورت کې چې دي نو هغه دا خو جایز دي چې مهر واپسې یا معافی په بدلي کې چې ده نو هغه هغې ته طلاق ویر کړلی شي هغې ته خولیلی شي دا مسله چې کله بیان شه اوس دې نه بعد چې ده نو دریم طلاق ذکر کوي فإن طلقها فلا تحل له من بعد حتى تنکح زوجا غیرہ یعنی کہ دغا سڑی دریام طلاق ہم ویر کو پہ شریعت کی یعنی آغا مکروہ دے آغا یعنی یو قبیح فعل دے یو غلط کور دے او کچا دریام طلاق ویر کو اس انکو معاملہ چی دا بالکل خاتم شوا اغیتا ارجعات یعنی دوبارہ رجوع اختیار آغا بالکل یعنی پوتی نشو بس دو اس شزی سر ٹچ نجی گوے څزه چې دا نو دې ملکیت نه ووته چې دریام طلاق کې ویر کړو او چونکې په دې کور کې چې دا دریام طلاق کې ویر کړو دی شریعت نه یعنی دې تجاوز وکړو چې بغیر دې سواج نه دریام طلاق ویر کړو نو د هغې سزا چې دا نو اوس دو ده چې اوس دا دواړه که دا روزي شو او بیا نیکو کون وغوړي په خپلو کې نو دا نیکو چې دی نو هغه نشي کوی اوس دې خپلو کې دوباره نیکو کونې پوره دې پورا شرط دا ده چې کله طلاق پورا شي طلاق عدت پورا شي یا هغه ښځه بل سړي سره نکاح وکړي و هغه سړی چې دی نو هغه دې ښځې چې کوم یعنی زوجیت کوم حقوق وي هغه ادا کړي نو هغه یعنی که بل خوند سره اوسي نو هغه د هغې سره اوسي یعنی دریام طلاق میلاو شو دریام طلاق نه بعد هغې ښځې بل ځای کې واده وکړو وده اوکو صرف دانا چې کنی آسی تمپریلی وده اوکو چې بس مو نکاو وطرو بس مو وده اوکو نا بلکه چې کوم خوست تعلق وی شز خوان ها چی کلا ادو شی یه اغینا بعد یعنی اغا خوان چی کن زی که دی شز بل وده کرده ده آبو یه اغی سر ووسی یا اتفاقاً که چی تا پا جوند کی اغا دویام خواندم دی تا طلاق ویر کی یا مر شی نو اغا ادت چی پورا شی یه اغینا بعد اغا سرینا خوان چی کمو نو آن نکاو کول چی نو آیات پا آخری جملی که فا ان طلقها فلا جناح علیهما ان یتراجعا مطلب چی ده نو آغا دغا ده کلا یعنی شزا بلزه که ودو کی تو ودن بعد که آغا یا خپل خوان چی ده نو آبو یا غی سر ووسی و که اتفاقن چی تا خوان مر شو یا طلاق ویر کو تو دا علا و پس دوبارا دی زور خوان تر چی وگرنا دا پا ایس صورت بندی به خپل خوان تا چی ده نو آغا نشی رو تلی بهر حال دی آیات کی دو طلاق و دریم طلاق ذکر چی ده نو آغا وشو نو ایدی آیات نا معلوم شو مسئلہ دا معلوم شو ایدی آیات نا ایدی کی یعنی بہترین اطلاق چکم طریقہ دا نو آغا دو دا چاوال دیو طلاق ویر کی و بیا یعنی بیا دی آگین آباد یعنی کرو غیرولا سیدہ کرونا لبید دویام ویر کی ایدی کی یعنی دیتا رجوع حق شتا دا او دا اطلاق طریقہ دا غدا دریان طلاق تی اقدام دی یعنی دری طلاق پی وزی پندی چی دینو آغا نویر کی و بیم باہر حال یعنی که دریم طلاق تا معاملہ لوڑا نو بس در شزا چیزا نو دا پا دی باندی بلکل حرام شوا اسی قرآن یا یتونو نا خدا صفو سرگان در شدا خبرا اکلا دری طلاق خوان شزی تویر کو یا اغین بعد رجوع کون حق بلکل پوتی نشو که آغا دری طلاق پی وزی ویر کردی وی که آغا بیل بیل ویر کردی وی سول سمر صحابه کرام چیو اکثر یا آغا تابعین ائمه مجتهدین په دې باندې اجماع ده اجماع دې تلې شي چې ټول په دې باندې متفق دي چې درې طلاق که په کومه طریقه وي کو که په وځي وي کو او که بیل بیل وي کو نو اب واقع شي او په درې طلاق سره دې شزا کوم ده نو دې ملکیت نه بودا خو ځي نو په دې باندې هغه یعنی ټول صحابه کرام اکثر په دې متفق دي تلور وړ امامان هم په دې باندې متفق دي و نور اکثر جمهور علماء سعودیه غاٹ غاٹ علماء چی دینو آپ دی متفق دی کلا خوان شزن تدری تلو کبیر کی تو بس دا غشز چی دا
نو آغا ایدین بلکل چی دا نو آغا خلاص شوا و دا اس دوبارا نشی اخستله دا تزا چی دا نو آغا نشی اخستله نو مسلمانانو تا پکار دی مسلمانانو تا ادریو تلوکو پا برا کی دی قرآن و دی سنت و دی صحابہ و اجماع و دی ائمہ اربعہ اجماع چی دا نو آغی اتباعو کی و دی زمانہ کے بعد دا سی خالق شتا دے اگر این چی دری تلوکا چی دی نو آغا یا کی جی نا پی وزی باندی یا دری تلوکا چی دی نو آغا حرام دی و دری تلوکا سرا چزا چی دا نو آغا نوزی نو دا چی کم دی نو دا یعنی دیر پر غاٹ غلطے کی دی و دا یعنی طول عمر یعنی که وصدی شزی تر دری تلوکا ویر کو یا غینا بعد اخپل شزا یعنی زون سرا سوتی اگر تا ہیلی والی جڑی نو دا چی دا نو دا طول عمر یعنی اخپل شزی سرا پر زینا کوری کی تیرائی اللہ رب العزت چی طول مسلمانان ادینا وصوتی اس مجبورو چی دا دری تلوکا چی دی پا قرآن کیم سا دلیل دا حدیثو کی کم دلیلو نا دی پا دیکی نو طول صحابہ و تابعین الطلاق مرتان و فا ان طلقها فلا تحل له من بعد یعنی چی دریان تلوکی ویر کی نو کدا دریان تلوک پا یوز بوندی وی و کدا دری تلوکا چی دی اگا بیل بیل وی و کلین چی دا ویر کو نو بس ارجو حق چی دی اگا باکی پاتی نشو پشمار روایتون چی دی نو اگا دا ثابت تی چی اسلام پا شروع کی خالقو حالات داو چی بی حد بی سو با کتاب و تلوکون ویر کهو اردی پوری چی سل سل و زر زر تلوکون بی ویر کو شزی تا و بیا با چی کلا ادت ختمی دانا نیدو شوا نو بیا با اگه رجوع کا نو داسی بو یعنی اگه شزا چی دا نو اگه زان تا و پس کا و بیا با تلوک ویر کهو و بیا با رجات کهو نو پا دی باندی دا حکم چی دا نو اگه نزل شو که اطلاق و مرتان الى آخری یعنی فا ان طلقها نو اطلاق حد مقرار کو اللہ رب العزت و آخری حد دی طلاق چی دا نو اگه دری دی و ایوان یا دی دوان بعد خوش شزا اگه رجوع کول شی یعنی خواند و پس اخستل شی و دریان طلاق نبات چی دا نو اگه رجوع اختیار بلکل نشتا دا شزا چی دا اگه بلکل خاتمه تخصیر ابن کسیر چی دا نو پا دی باندی دیر بحث کرده نو دا خو یعنی قرآن آیات شو اس موج احادیث گرو پا دی باندی بخاری و مسلم و پنور احادیث و پا کتابونو کی حضرت عویمر عجلانی رضی اللہ تعالی عنہ نا حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پا مخمخ اخپل شزتا لفظ واحد کی دری تلوک ویر کو یعنی پا یوزے باندی دری تلوک ویر کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پا آگے باندی اس انکار وانا کو اگر چی اسا شو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم خود دائی وانا میں چکنے اس شزا چی دانو آگا و پس والا مز آگا تلاک واقع شو خدا خو یو دلیل شو یو حدیث شو بخاری و مسلم و دنسائی غاٹ کی توبو ندی عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ نا روایت تے کیو سڑے آگی اخپل شز تدری تلوک ویر کو بیاد آگی نا ورستو آغی شزی چی دینو آغا ای بل سڑی سر نکو وکو او بیا آغی بل سڑی ای دی شزی ای ملوی دنی نمخ کی مخ کی دی تبا تلوک ویر کو او پا دی بوندی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نای پشتنو کا کہ آیا دغا شزا اخپل سرینی خوان تا دوبارا چی دینو پس رتلل شی پا نکو کی یعنی دغا شزا ای اخپل سرینی خوان سر نکو کول شی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ارشادو فرمیلو کہ ترسو پوری دا بل خوان چی کم یعنی دویام خوان دو آغی ایدی سرینی خوان گوندی یعنی دے اخپل آغا خوص کم حقوق چی دی آغای پورا کردی ندی اشازی خوان نو ترسو پوری دا سرینی خوان تا پس نشی روت لے ایدی حدیث نم ثابت شوا ایدری تلوکا سری ویر کردیو نو پیغمبر علیہ السلام مانیو که چی ترسو پوری آغا بل خوان چی دے نوی آغی سرائی آغا خوص تعلق ندے قائم کرد ترسو پوری دا شزا و پس زور خوان تا نشی روت لے بل حدیث عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ اسا جدانو آغا دی حضرت رفاہ قرضی کہ آغی مضمون ہم دی دی تیرشوی روایت تر نجدو نجدو دے نو پا آغی کہ ہم یعنی پا بخاری کی دو آیتونا او دو دری وڑا حدیثونی ذکر کردی دی وی آئمہ اربا سلور وڑا امامانو مطابق دری و طلاق و جواز پورین یو باب جوڑ کردے دے باب من اجازہ الطلاق و ثلاث یعنی دری طلاق چی دی نو آغا پا آغا سر بیرکون دری طلاق نو دا چی دی نو دا جوئیز دی و دی سر طلاق چی دی نو آغا واقع کی جی پنزام حدیث امام بخاری رحمت اللہ علیہ پا بخاری کی یہ واقعی سا دی فاطمہ بنت قیس رضی اللہ تعالی عنہ چی دی نو آغا ذکر کردی دا فاطمہ بنت قیس یہ آغی خوان چی دی آغی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پا زمانی کی دی تدری تلو کبیر کو
چونکہ فاطمہ بنت قیس مزاج لجوندے بدالو تو دی واجنا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دغه فاطمہ بنت قیس تا عرضو کو چیتا دی اخپن عدد چی دین وغا پا بل کور کی کی روا یاغی اجازات چی دین وغای ویر کو نگورا دری تلوکی ویر کریو نو آغا چی دین شزا یاغی نا بیل اشوان و دا سی یعنی شپاگام روایت چی دین وغا هم سوید ابن غفلہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نا روایت تا کہ عائشہ خثعمیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ امام حسن ابن علی پا یعنی آغی شزا وا چې حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ شہید کړل شو نو دا خثعمیہ امام حسن ته مبارکی ورک او ورته وی چې خلافت ته تو مبارک شي امام حسن باندې دا خبره شاو نه لګی دا ورته وی چې ته حضرت علی په قتل باندې خوشاله شوی اذهبی لاړ شافا انت طالق ثلاثه او ته د درې تلو کوي نو په درې تلو کو باندې چې دینو هغه ته تلو کو ورکو بیا یعنی هغه ته هغه مہر چې کوم دینو هغه ورته ور وشاړو او بیا یعنی الله زره درهم نور ور وشړو نو عائشه خثعمیہ رضی الله تعالی عنها په دغه باندې ډیره خفاش وا او په دې باندې امام حسن رضی الله تعالی عنه ته امام حسن رضی الله تعالی عنه ورته دا وی کومو د خپل نکاح یعنی نبی کریم صلی الله علیه وسلم نا دا خبره نو اوریدلی نو ما برجو کړی وا کومه خبره کوم سره خپل سزي تدریته لو کبیر کی هیڅ په وخت کې یا په بلې ست طریقې باندې نو دغه شزه چې دا د دې پوره حالونه نه ده تر دې پورې چې بل خوند سره نکاح ونه کړي نو داسې نور هم روایتونه په دې باندې شته ده خو به هر حال مسله په دې ځای کې دا ده یو سړی هغه خپلې ښځې ته درې تلوکه ویر کړو د عوضې باندې ویر کړو یا یې بیل بیل ویر کړو نو یو یې قرآن دو آیات شو چې الطلاق مرتان یعنی دوه ځله تلوک فان طلقها که دریم تلوکې ویر کړو نو که دا دریام تلوکې په عوضې ویر کړو که بیل بیلې ویر کړي دي چې درې تلوکه چا یعنی ښځې ته ویر کړو هغه ښځه په هغې باندې بالکل چې دا نو هغه یا هغې ملکیت نه زوجیت نه ووته خو دا چې دا نو دا یعنی طلاق مغلظه ده چې دې نه بعد دا ښځې سره ټایم چې دا نو د هغې تیرون دا ټول عمر چې دی نو دا به په بدکورۍ کې دا ټایم تیروي او دا ټول عمر چې دی نو که د هغې نه اولاد هم پیدا کېږي نو دا به یعنی اولاد د هغې جایز نه وي نو دې سیسته چې دی نو هغه خاص خیال کوون په کار ده نن سبا چې دي نو هغه خلک بانی جوړي خاوندان طلاق ویر کړي بیا چې چېره ډېر غوسه وم په ځان باندې پوه نه شوم نو مینه کې خو څوک طلاق نه ویلې کوي که نه غوسه کې ویر کوي خو بس دا طلاق چې دی نو دا سیس داسې دی دا یعنی معنی دی الله رب العزت چې دی نو هغه یعنی خوښ نه ده ته طلاق ویر کول موږ حدیث ذکر کړی وو چې په دغې طلاق باندې شیطان چې څومره خوشحالېږي نو په بل سیس باندې نه خوشحالېږي نو دی واجنا یعنی ژوند د ښځې خوند چې دی نو هغه ډېر په طریقه باندې تیرون وی هغې چې کوم حدود دي کوم یعنی حقوق دي ښځې خپل حقوق چې زه به خوند دپاره څه کوم خوند څه حقوق دي خوند ښځې حقوق هغه پېژني نو دا کور چې دی نو دا به په ښه طریقه چلېږي نن سبا اطلاق چې کومه شرع ده هغه یعنی ډېره زیاته شوې ده او طلاقونه چې دي نو هغه ډېر زیات کېږي نو او بیا یعنی بعض خلک چې دي نو هغه طلاق ویر کی بیا او پس سزا خري بعض خلک داسې کوي ښځې ته درې طلاق ویر کی او بیا یعنی چا سره خبره وکړي چې بس ته دې سره نکاح وکړې ریس دوه یې پوره بیا به دنه چې دی نو زه پس راولم نو دا یعنی دام جایز نه ده په دې ډیلینګ ته وکړي چې یاره بس ته دې سره دوه درې ورځې پوره نکاح وکړه او بیا به زه پس راولم دا جایز نه ده نبی کریم صلی الله علیه وسلم لعنت کړی دی په هغې چا باندې چې حلاله کوي او حلالۍ کونې والا پچای کوي او څوک کوي دغه باندې پیغمبر علیه السلام لعنت کړی دی فرمایي چې په هغې باندې دې لعنت وي چې څوک حلاله کوي حلاله یعنی دې ته لیږي چې دوه درې ورځې پوره ورسره نکاح وکړه او بیا به دنه زه واپس چې دا نو هغه راولم نو بهرحال یعنې دا یعنی غلطې طریقې دي نو دې واجنه چې کله یعنی دې حد ته نوبت رسي نو سړی دې سوچ کوي ښځه دې هم سوچ کوي دا یعنی ډېره یوه حساس معامله ده د طلاق وایي هغې نه چې دی نو هغه دې ځان وسوتي بهرحال یعنی دا طلاق څه مسایل وو چې هغه یعنی دې آیات سره تعلق سوتي اوس وګورئ دې آیات ترجمه ګورو الله فرمایي الطلاق مرتان طلاق رجعي دو ځله دی هو ځلو کې رجوع کول شي امساکم بمعروف نو راټینګول د ښځې دې په ښې طریقې سره نو یا خو چې دی نو هغه په ښې طریقې سره واپس چې دا ښځه واپس وکړه رجوع ورسره وکړه او تصریح باحسان یا پرېښودل دي په ښایسته طریقې سره نو یا یې په ښه طریقې سره چې دی نو هغه پرېږده په ښې طریقې سره مطلب چې دی نو هغه دا دی چې
بس خاتمه کا یعنی دریام طلاق چې دینو هغه ویر کا او یا چې دینو بس پرید او رجوع سره ما کا ولا يحل لكم او حلال ندي تاسو نه پار ان تاخذو چې واخل تاسو مما اتيتمونا هغه مال نه چې تاسو ورکنه میا غویتا یعنی دا بیا جوائز ندی چته یغه نه به حق مہر چې طلاق تی ویر کو پری دی شو به جوائز ندی چې یغه نه حق مہر وره یعنی شیئا هیڅ چیز به یغه نه اخلي الا ان يخاف مگر پاغه وخت چې ارېږي تاسو الله یقیما چې پابندی به نکړي دوی حدود الله د پولو د الله تعالی الله چې کوم یعنی حدود دی الله چې کوم حدود مقرر کړی دی نو یعنی که تاسو سره دی خوف وی نو بیا چې دا نو بیا په هغه ټایم کې یعنی یو استثناء چې دا نو هغه شوی ده هغه ټایم کې یعنی بیا دې سم معاهده او کې په دغه حاکم ایر یا په مول کې هغه ټایم کې به یو اجازات شته ان خفتم نو کچر تاسو یرا کوي الله یقیما چې دوی به پابندیونه کړي حدود الله د پولو د الله تعالی کومې بونډری کوم حدود چې الله مقرر کړی دي کاغه پابندی یعنی تاسو درې چې هغه پابندی چې دین هغه بده و نه کړل شي الا جنا علیهما نونشت ده گنا په دوی باندې فیما پاغه مال کې افتدت بی چې فدیه کې ور کوي زنانا پاغه سرا زنانا یاغی تا یعنی په فدیه کې هغه ته ور کوي دې کې خلع چې کوم یو هغه د هغه طرف ته چې ده نو هغه اشاره وکړه تلك حدود الله دا حدود دي دا الله تعالى فلا تعتدوا نتريد المكر دا دغ حدودنا ومن يتعدى وچاچ تريد نكر الحدود الله دا قلو دا الله تعالى نا فأولئك هم الظالمون دا كسان دي ظالمان دي فإن طلقانو كچه دريم طلاق ورقري خاوند اوس یعنی دوا طلاق ذکر شوی وو اوس دریم طلاق خبره کوي یعنی طریقہ خدا نه یو یا دوا طلاق ویر کا خو کچا دریم طلاق ویر کو ان طلقها نو کچری دریم طلاق ور کړی خاوند الا تحل له نو حلال ند د خزم هغلرا من بعد ورست د دین حتا تنکه تر دې پوری چې نکا وکړي زوجن غیره د خاوند بل سرا بل خوان سره چې دا نو دا پکې نکو شرط ہے بل خوان ته بودا و دیږي نو کله چې دریام ته لوکي ویر کو نو بس اوس دی تا و پس رتلن دا جایز نه ده تر سو پورې چې هغه بل خوان سره ودا نه کرے بیا یعنی بل ځکه دی و ته وو کو دی شزی اوس ان طلقانو کچې دی طلاق ور کړی دویم خاوند الا جناح علیهما نو نشته نه ګنا پدی دواړو باندې ایت راجا چه اگر چه اگر زیو بلتا پنکا سرا ان ظننا کچری گمان کئی این یقیما چه پابندی با کئی حدود اللہ دا پولو دا اللہ تعالی حدود اللہ اللہ چه کم حدود دی یا غی پابندی کول شی نو بیا یعنی پا دا غی سورات کی چیز ہے نو بیا رجوع کول شی خدا علا کہ آغا دویم خوند یا تلوک ویر کی او یا چیز ہے نو مر شی دا به عدت تیر کی یا هغه نه بعد چې ده نو هغه دا یعنی که چې ته کیږي دا نه چې کنه ډیل دیو کو چې راشه بس مو یاره غصه او مو تعلق می شه ته ویر کو راشه بس ته څه چل دی چې ته ور سره نکو کد ودری دې پاس چې ده نو به پرې دا نه دا چې کوم ده نو دا ډیره لوی عظیم او ګناه ده فا ان کیس که ژوند کې داسې رولو چې دی بل ځای کې وده کړی و هغه مړ شو یا تعلق خبره روانه نو دا به په هغې صورت کې وَتِلْكَ حُدُودُ اللَّهِ أَوْ دَا حُدُودُ دَا اللَّهِ تَعْلَى دِي يُبَيِّنُهَا اللَّهِ تَعْلَى بَيَانَئِ دَا حُدُودُ لِقَوْمِهِ عَلَمُونَ دَا پَارَ دَا دَا سِ قَوْمْ چِ پُوِيَا لَرِي کم قوم چِ پُوِيِ جِ آبو پا دے خبرو باندے چی دانو آغا غور و فکر کئی و آبو پا دے باندے عمل کئی کم چی نپوئی جی آبو بے زون تا تاویلات روستی و زون تا بو یعنی پاغی کی قسم قسم خبری چی دینو آغا روستی بہرحال انی کو اطلاق معاملہ چی کو ملا دا یعنی گپ نہ دے حدیث کی روسی چی دریسی زنہ دا سی دی چی آغا یعنی پا حقیقات کی خوب حقیقات کی دی یا پا گپ کیم حقیقات چی دے نو آغا میاغین حقیقات جوڑ شی یو نکو دے او یو چی کم دے نو آغا طلاق دے یعنی نکو یعنی مثلا یو شزا یو سڑے نوستی
یا هغه په مخ کې یا دوا سړی یا غویان التنوست دې په غاب کې یعنی ایجاب او قبول کو او غویان ووري دوا هغه په غوي ورکا دا نیکو چې دنه دا یعنی وشو یا داسې یعنی طلاق چا یعنی په غاب کې خشزې ته طلاق ورکو یا په غوسا کې طلاق چې دنه هغه ورکو او دا طلاق چې دنه هغه بیا واقع کیږي دا سه غاب نه ده دینی چې کوم حدود دي کوم قیودات دي هغه شریعت لګولې دي نو هغه نه غاب جوړون نه ده په کور او بل پدې کې یعنی ډېر احتیاط پکار ده او دا سیس چې ده نو دا یعنی بالکل ختمون پکار ده طلاق چې کوم یعنی دا ډېر شی وی دي د طلاقونه نو دا سیس چې ده نو دا ختمون پکار ده ځکه تم پکار دي چې هغه په شرم پردا او په هایو کې خپل وخت چې ده خپل خوون سره تیری خوون ته پکار دي چې هغه یعنی خپل وخت چې ده نو شزه ته شزه سره تیری او یعنی دا سې کور دي نه کوي چې هغه سره هغه شزه چې ده نو هغه خفکیږي ځکه دا داسې کور نه کوي چې هغه خوند یې هغه نه خفه کیږي بلکې یعنی بعض ټیم کې یعنی داسې که وړه سره خبره راشي هغه باندې گزارا کوون او یو بل سره وخت تیرون ځکه چې دا سترې خبرې وي دې سره ستر خفګانونه او ژوندونه چې دي نو هغه یې ښځې خوند یې اولاد نسلونو او خاندانونو چې دي نو هغه تبو کیږي او ډېر له نوی نقصان یې دې نه جوړیږي نو دې واجنه یعنی دې سیزونو کې چې دی نو هغه ډېر احتیاط پکار دی الله رب العزت دې وشتوسته په قران باندې د عمل کولو توفیق راکړي مازه او اخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين نور بیان وو ان شاء الله بیا نیکست تبلیغ کې جدا نو هغه کو چونکه دي کې مسائل دي دي آیتونو کې نور مسائل روسی طلاق رضاعت مشرمون او رضاعت مسائل دا بروسی نو دی واجنه دي کې لښت تفصیل ده او موږ مقصد هم دا ده چې په قران ځون پوي کو تفصیل باندې ځون پوي کو په تفسیر ځون پوي کو نو دی واجنه لږ باندې تفسیر په کې کو چې په دې پوي شو الله رب العزت مستست فريد عمل كونه تو فكرو كي دو امين الحمد لله رب العالمين وعاقبة للمتقين اللهم ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب الصقر وقنا عذاب الميزان اللهم ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين يا الله يا رحمن يا رحيم يا ارحم الراحمين يا إله العالمين يا الله تيم الصغير والكبير غنهنا موفك الله عفو درگذر سهولت سنت معاملات سراوك يا الله يا الله يا الله سمر مسلمانون وفات شهيد آدم عليه الصلاة والسلام نوالي تروسا پوني سمر مسلمانون وفات شهيد پدي حضر مجلس کے چاق پل اخپنون عزيز وقربا رشتداران والدين وفات شهيد يا الله تي طول مغفراتو كي يا الله طول يا الله طول سر رحم معاملاتو كي مش والدين وفات شهيد يا الله تي وبشخين کوم مړه چې شوی یا الله اوس چې کوم مړه شوی کوټلی کلا کې بوتګل ما مړ شوی الله رب العزت دې هغه مغفرت وکړي الله دې ورته بهترونو جنتونو کې زیوی کې لوی عالم مړ شوی واکوړي کې ایمو جو استادونو استادو او استاد الاساتذه او ډېر لوی عالم او ډېر لوی بزرګ انسان او تقوا دار انسان او وفات شوی دی هغه په اړه دعا کوي چې الله رب العزت دې هغه مغفرت وکړي الله رب العزت دې هغه درجه چې دین او هغه ویچته کې نور څوک څومره بیماران دي اسپتالونو کې دي کورونو کې دي چا دوا پرېلی چا نه دي حاضر مجلس کې څوک بیماران دي د خپل خپلوان عزیز او اقربا او رشتہ داران والدینو کې څوک بیماران دي الله ته ټول بیمارانو ته روغ صحت ورکړي ان عمل دی پوره الله ته روغ صحت ورکړي اولاد نشته یا الله خزانه غیب نه ورته الله نه کو صالح اولاد ورکړي الله چې اولاد دې په نیکل راوړي الله ته پینځه وخت مونږ باندې راوړي یا الله غلط ماحول غلط سوسایټي غلط نوسته پوسټ نه الله ته وسوتي یا الله الکمات پریز نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم شفاعت مناسب او گرزے اللہ الکمات پریز نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مبارک رسول نے حوض کوثر رت نصیب کی اللہ مش قبروں نے جنت بغیچے او گرزے جنت الفردوس کی چت مقام رت نصیب کی ایک قبر عذابونی دنیا عذابونی اخرت عذابون اللہ توسوتی اللہ جمعتون مدرسے مو آباد کی جمعتون مدرسے فوزات مو کی ته په کوم ځای کې دین کور کې جي ديني مراکز دي الله ته هغه حفاظت وکي الله هی موږ یې الله ګناهونو نه حفاظت وکي الله ګناګوري خطا کوي موږ ګناهونو معاف کړي الله موږ ګناهونو کو ډېر لوی دي الله ته رحمت ډېر وسیع دي الله موږ ګناهونو خپل رحمت په بو وینځي الله ته به توفیق رته نصیب کړي الله دې نیک عمل کوونو توفیق رته نصیب کړي ګناهونو نه بچ کړي دني الله توفیق رته نصیب کړي الله رښتونی ته به توفیق رته نصیب کړي الله نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جی کومی خیر داغونی و مات پورا وشتی مش پر براکی قبولی و منظوری و گرزی کومی شروع رو نیچے پناہ وشتی دا اللہ مجھتے یا غینا وسوتی
یا اللہ قرآن سره مینه پیدا کی تعلق و ربط جوړ مناسبت الفت محبت مور سره پیدا کی یا اللہ تر مرگ پوری یا اللہ دین خدمات رانا والی یا اللہ دین پورا مقبول و منظور وگرځے دی حاضر مجلس ته چې څومره خالق راغلی دی یا اللہ خاص تو کلام اوریدنې تر غلی دی یا اللہ دې ټولو قدمونو په نیکیو باندې بدل کی الله دې ته پورا پورا اجرونه او ثوابونه ورکړي یا الله چې په زړونو کې په دې حاضر مجلس کې چې په زړونو کې سنیک خواهشات وي نیک حاجات وي نیک مقصدونه وي یا الله دې په خپل مدد باندې پورا کړي یا الله په دې حاضر مجلس کې چې په کورونو کې خفګونونه وي یا الله جنگ جګړې وي شر فساد وي یا الله ته په کورونو کې خوشي راولې یا الله فتنو شروع وخت موږ فتنو شروع نه وساتې الله فتنو شروع نه مو وساتې الله خپل رضا را ته نصیب کړي یا الله اخلاص را ته نصیب کړي الله تکبر ریا کوري بغض حسد کینو نه مو وساتې یا الله کوم خالق و رشتہ دارے ختم کړی دی یا الله پخپلو کې میلاوي د توفیق ورته نصیب کړي په قطع تعلقین مو وساتې صله رحمی را ته نصیب کړي یا ارحم الراحمین یا الله ټول عذابونو نه مو وساتې الله قیامت پر زمان نو مرته په شیلوس نصیب کړي غسل سامان نو مینه مو الله تو وساتې یا ارحم الراحمین پولیس صراط باندې تلن را ته آسان کړي یا الله قیامت پر ز خپل عرش سوري لاندې زیره ته نصیب کړي یا الله تی مجھے پہر زی کی حامی و ناصر و گرزی تمرا مسافر دی اللہ ٹھول مسافر اقبل و منزلون تقبل و مقصدون تو پخیر ورسے یا اللہ چاہے دو اگون پریلی دی سے ضروری حاجاتی و مقصدونی یا اللہ تی اغی حاجتون و ضرورتون پورا کی یا اللہ آخر خاتمہ مو پی ایمان کی اللہ آخر خاتمہ مو پی اسلام کی اللهم اختم لنا بحسن الخاتمه ولا تختم علينا بسوء الخاتمه الله زن کدن په واخ کی الله مشت بهترین کلمه لا اله الا الله محمد رسول الله الله مشتزب باندې جاری او سریو ګرځي صلی الله تعالی علی خیر خلق محمد و علی و اصحاب اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین مسالې پښتن ځکنی وا چې لیوار نه پردا چې دا نو هغه جایز دا نه دا جایز اصل کې شریعت کې چې کوم خالق نامحرم دی غیر محرم چې ورته ویل شي اچا سره چې یعنی نکو کوج دی نو هغه جایز وی هغه ته غیر محرم یې شي نو هغه نه پردا چې دا په شریعت کې هغه ضروری دا هغه لازم دا او پردا چې دا نو هغه د تل شي چې اسار نه ول تر پښو پورې یعنی ټول بدن چې دا نو هغه پټوي د ته پردا یې شي په شریعت کې قرآن کې ورته یې شي ځکه چې قرآن کې جلابیب لفظ چې دا نو هغه استعمال شوی دا چې کور نشه کې بار وځي هغه دی من جلابیبهن هغه دی یعنی جلابیب چې دا نو هغه استعمالوي جلابیب دې ته شي چې سار نه والی تر پښو پورې نو ټول بدن په هغې کې پټ وي نو دی کې مخ او دی کې ټول اعضا چې دي نو هغه روسي لیوار چې کوم دی نو هغې په باره کې حدیث کې روسي چې الحم و الموت لیوار چې دی نو هغه مرګ دی نو دې واجې نه لیوار نه پردا چې دا نو هغه یعنی شریعت طرف نه هغې کې حکم راغلی دی چې لیوار نه به هم پردا چې دا نو هغه کوي او بل غیر محرمه چې کوم دی نو یا هغې نه پردا کوون یا هغه نه ځونم پټون او بغیر د ضرورت یعنی هغه ته خبرې کوون دا ټول چې دي نو دا په قرآن کې معنی راغلي دي دغه سیزونو نه غیر محرم نه به پردا چې دا نو هغه بالکل سزا کوي چې باندې به مخکې هم بیان کړی وي کېدای شي بیا انشاءالله په دې تفسیر کې به دې تفصیل چې دی نو هغه سورت النساء کې به انشاءالله په دې باندې بحث روسي نو هغې کې به انشاءالله بیا مکمل بحث کوو بهرحال لیوار چې کوم دی نو هغه په غیر محرم کې روسي هغې نه هم پردا چې دا نو هغه لازمی دا چې هغه نو پردا کوي الله رب العزت دې خوښ تاسو قرآن باندې عمل کوونه توفیق نصیب والمطلقات يتربصن بأنفسهن ثلاثة قروء ولا يحل لهن أن يكتمن ما خلق الله في أرحامهن سورة البقرة دوامسي پوري دو سوا اتوشتام نمبر آيات تلوات موكو 228 نمبر آيات تلوات موكو هر کلچی فعظم دي طلاق سر طلاق واقشو شزه چې دا نو هغه یا هغې سره طلاقه شوه چې کله یعنې قصد او اراده دې وکړه او طلاق دې ویر کړو هغې سره شزه طلاقه شوه نو اوس د هغې پوره وخت او عدت چې دی نو هغه ذکر کوي او په دې جمله کې په دې آیات کې شپږ جملې دي او هر یوه
جدا جدا او بل بل مقصد دا یاغی جملے و اللہ رب العزت فرمائی دے آیت مخی تفسیر شوید اخو صرف ترجمہ کرو ترجمہ ادے پرانا وشوی تفسیر ادے جزین و آغا مخی تیر شوید ہے اللہ فرمائی والمطلقات یتربسن او طلاق کڑی شوی زنان با انتظار کئی بی انفسهن پخپل زانون سرا ثلاثت قروئن دری حیزونا یا دری طہرونا دری یعنی بیماری چی پتی ریشی یا دری زر چی دی آغا پاکی شنو دا بو یعنی انتظار کئی ولا يحل لهن او حلال ندی دوی لرا یکتمن چی پت اسات دوی ما غسیز خلق اللہ چی پیدا کنی وی اللہ تعالی فرحامهن ددوی پرحمنو کی ان کن یؤمن باللہ والیوم الاخر کچری ایمان لری دوی پا اللہ تعالی و پورز رستنے باندے وبعولتهن احق بردهن او خاوندان ددوی دیر حق دار دی پا واپس ددوی ای ذالک پدغ مدت کی ان ارادو کچری دوی غواری اصلاحا اصلاح عدت کی نه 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 یعنی یو یا دوه طلاقه ویر کړي وي او عدت ختم شوه نه وي هغې کې اننه اننه او پس خوند چې دی نو هغه هغې سره رجوع کوي خوند وغواړي چې زه یې واپس اخلمه الله فرمایي چې دا یعنی ډېره بهتره خبره ده چې هغه خوند هغه واپس ولي او شرط ورسه دا ذکر کوي چې ان ارادو اصلاحه که اراده یې دا وي چې یعنی اصلاح وشي دی په منځ کې صلح وشي دی په منځ کې کور روغ شي نو په دغې صورت کې کله چې یو یا دوه طلاقې ویر کړي وي نو په هغې صورت کې چې دی نو دا خپله ښځه واپس اخیستل شي خو دا یعنی دغې صورت کې دا خبره ورسه یاده سوتی چې یو یا دوه طلاقې ویر کړي وي ځکه چې مخکې به روسي چې دریام طلاقې ویر کړو بالکل یې دې تعلق ختم شو بیا یې واپس کول نه شي بغیر د یو شرط نه خو بیا هم که د دوو طلاقو یا یوه طلاق نه پس هغه ښځه واپس کوي نو مقصد پکې دا وي چې دی په منځ کې کور روغ شي او ښځه چې دا نو هغې سره صلح وکړي اصلاح وشي هغې ته تکلیف ویر کول نه وي نو په دې شرط سره الله فرمایي چې خوند ته دا یعنې دا ډېره زیاته حقدار دی خوند چې هغه ښځه واپس کړي ولهن مثل الذي او دپاره د زنانو په شان د هغه حقونه دي چې په دوی باندې لازم دي بالمعروف په ښې طریقې سره وللرجال علیهن درجه او د پاره د نارینو په دوی باندې اوچته درجه ده د تفصیل موږ په یوه بیان کې خوند حقوقو په بل بیان کې ښځې حقوق کې دي هغه ذکر شوي دي والله عزیز حکیم والله تعالی زورور حکمتونو والا دی نو عزیز حکیم په دې کې تسلی ده سړیو ته او ښځو ته چې دا کوم حکمونه تیر شو نو عزیز کی اشاره ده چې په وجوب د حقوقو د زنانو کې د سړیو بې عزتي او سپکوالی نشته دی چې کوم د ښځو حقونه دي نو هغه پوره کوون دا الله یې طرف نه دي دې کې په سړیو باندې څه بې عزتي او سپکوالی نه راځي چې ګنې ښځې حق ادا کوي نو په دې سره سړی چې دی هغه باد لګي او حکیم کی اشاره ده چې پر زنانو باندې د نارینهو بهتری او چتواله مرتبه دا د الله تعالی د حکمتونو یې واجه نه ده په دې کې په هغې باندې څه اعتراض نشته چې ویلې الله رب العزت سړیو ته ډېره درجه ویر کړې ده نو دا الله رب العزت چې دی نو هغې کې حکمتونه دي ځکه یې سړي ته درجه چې ده نو هغه اوچته ویر کړې ده الطلاق مرتان فإمساكم بمعروف أو تصريح بإحسان هذه آيات كي هم شپاك جملي دي و پا دي كي شمار دي طلاق رجعي و دي آغين رجوع يا عدم رجوع بشز دي مهر و پس كولو نمانا و دي خل مسألة چه دان و آغاز ذكر سوی دا و سرا يعني طلاق مغلظه چې کوم درې طلاقه ویر کړل شي نو د هغې مسله هم په دې آیات کې چې ده نو هغه ذکر شوې ده ټولونه اول په دې کې یعنی یو څو خبرې دي چې هغه
طلاق او د نکاح احکام چې دی هغه ټول قران مجید کې په ډیرو آیاتونو کې راغلي دي مگر یو څو آیاتونه چې هغه دلته ذکر کیږي د طلاق په معاملات کې یعنی ډیر اهم حیثیت لري نو دی واجنا ادی پویدنی نمخ کی نکو شرعی حیثیت چی کنده نو آغا پی جندل ضروری دی دی نکو شرعی سه حیثیت ده دا نکو سه شده دا نکو سه مقصد پورا ده نو نکو یو حیثیت خو یو دی معاملی او معاهده گونده ده چه دو کسانی و معامله او کی یو دیلو کی و معاهده او کی سنگی چی پا بزنس کی بی و شرع و پلین دین کی معاملات کی جی نو یو خدا حیثیت شو بل حیثیت یو سنت او یو عبادت ته دو نکو چی ده نو دو یو عبادت هم ده و بہرحال پده باندی طول امت متفق ته دا نکو عام معاملاتو او دی معاہداتو او دی ڈیلنگ نا علاوہ دا یو دیر اچھت حیثیت لری و دا یو عبادت او دی سنت حیثیت لری دا نکو نو دی واجنا این نکو منعقدن منعقد کونی پورا یو سو داسی شرطو ندی که آغا پا عام معاملاتو که نوی نکو چی که نوی آغی پورا یو سو شرطو نزروری دی نو سرینه دا گوره هار یو سڑه و هار شزا چی دا نو آغا نکو نشی کوه دیکی شریعت یو مستقل قانون ذکر کرده ده که آغی مطابق دیر شزی او دیر سڑی چی دی نو آغا او بل سر نکو نشی کوه لکه دا مخی ذکر شو چی ولا تنکح المشرکات حتی یؤمن مشرکا زنانا چی دا نو آغا دی یعنی مسلمان سڑی سر آغا نکو نکیجی او داسی یعنی مسلمان سڑی چی دا نو آغی دی مشرکی کوفیری شزی سر نکو نکیجی تو دی واجنا خوص شریعت یعنی خوص قواعد و قوانین چی دی آغا وزکری دی چی کوم شزا این نکو لو ایک دا و کوم سڑی چی دا نو آغا این نکو لو ایک تنو یو خدا شو دویان خبر دو دا چی طول معاملات و طول معاہدی چی کومی دی ی اغی پورا کونه پورا څه گواهی شرط یعنی ضروری نه ده گواهی په هغه ټیم کې ضرورت پیش کیږي کله چې دوه خلکو په منځ کې اختلاف راشي جګړه شي په نکاح معاملات داسې نه ده دلته کله نکاح ته کوي نو گواهانو پیش کیدن چې دا هغه ټیم کې چې څه ټیم ته نکاح کوي په هغه ټیم کې نکاح په ټیم کې گواهان ضروری دي دوا سړی او شزا بغیر دی گوا یعنی کچی تی دوا سڑی و شزا بغیر دی گوایانو نا یعنی دوا سڑی گوایان نوی او یا چی ده نو آغا یعنی پمینس که نور سو گوایان نوی آغای نکو او کی نو یا آغای نکو چی ده نو آغا بغیر دی گوایانو نا نکی جی یو سڑی و شزا نکو کهی خو آغای که یعنی دوا سڑی نشتا ده نو گوایان می آغی نکو چی ده نو آغا داسی نکی جی نو دی واجه نا پا آغی کی پا آغا تیم بندی گوایان ضروری دی اس سکلا یعنی داسو شرطو ندی نو اس طلاق چی ده نو آغی پا آغا بندی لزون پویو ای طلاق خلاصا دادا چی ای نکو حکوم معامله حکوم معاهده شوی ده نکو شوی ده سزی و سری آغا ختموند نو آغا پا چی ختمی جی آغا پا طلاق ختمی جی نسنگی چی پا شریعت ایموش دین اسلام اینکو معامله و معایده یو عبادت حیثیت اینکو تویر کرده ده وی عام معاملات و دی معایده نه ده وی چه تا مرتبه ویر کردی ده ده تا و دیر پابنده پا آغی که لگی دلی دی و ده از دی معامله ختموانی با هم ای عام لین دین غنده خبر ایده نه ده چکل این طلاق رسین و عام لین دین غنده چه ده چکل و سڑه و خوری و ده معامله ده ختمه کی و بل سره د معامله او کی نه بلکې هغه په یو خاص قانون چې دغه هغه وزه شوی ده چې هغه بیان بو په دې آیاتونو کې روسی د اسلامي تعلیمات اصلي مقصد دا ده چې د نکاح معامله او د معاهده دا ټول عمره پوره ده کوشش دا په کار ده چې دې ختمونی او دې موتونی چې ته اډو دا چونس په کیرونه شي چې د معامله د سزي خوند ختم شي ځکه دې معاملې په ختمیدنه باندې یعنی این نکاح ختمیدنی طلاق پا منس که راشی ایده نقصان صرف پا دو کسانو باندی نپریوزی جگنی صرف شزی و سڑی باندی پریوزی نسل ای اولاد تبایی و بربادی و بعض وقتونو که خاندانونو و قبیلو جدین تا آغی پر دا جگاری جدینو آغاز تریشی
ټول معاشره څومره معاشره چې دا نو هغه ادینه یعنی متاثره شي دې واجنا کوم اسباب او کوم وجوهات دې معاملې ختمیدنې واجنا هغه جوړیږي نو قرآن او احادیث او تعلیماتو په ذریعې باندې هغه ټول اسباب هغې الیرې نه لرې کول چې دي نو ډېر انتظام کړی دی په هر حال یعنې دا طلاق یوه مسله چې کومه ده نو دا ډېره حساس مسله ده خو دا یعنی ډېره یوه یو ډېر اوچت حیثیت دی د هغې چې دا طلاق چې دی نو دا یعنی څه ګپ نه دی خو بیا هم په هر حال کوشش دا په کور وي کور کې جګړه روشي ښځې وي خوند نو سرینې کټګري دا ده چې افهام او تفهیم جوړ شي یعنې کوشش دی وچی چې ښځه خوند خپله دا خبره چې دا نو هغه را جوړه کړي داسې ورانی ته یې پرېنه دي چې هغه ستره شي بیا یعنې په ښځې خوند باندې لږ غوندې مشیران پکې وګرځي چې څو حاکمان یعنې دغې خاندانونو الله فرمایي حکما من اهله وحکما من اهلها خاندان چې کوم اوچت خلک دي عادې پکې وګرځي چې دا معامله یعنې ډېره ستره نه شي خو هسې نه چې دا معامله ستره شي او بیا یې خاندانونو په زړه کې لرې وره پرېوځي خو په هر حال په بعضې وختونو کې داسې صورت پیش شي چې اصلاح ټول کوششونه هغه ناکامه شي او د نکاح تعلق چې کوم دی نو هغه بجای دی چې یو بل سره ښه ژوند تېروي نو هغې پوره یې ښځې خاوند دپاره یو عذاب جوړ شي نو په داسې حالات کې د دغې ښځې خاوند تعلق ختمونې دا یوه لر چې دا نو هغه شریعت ایښې ده نو دا لر دا چې دا نو دغه طلاق دی و طلاق یې پوره یعنې قانون چې دی نو هغه هم وضع شوی دی و طلاق اختیار صرف سړي ته یې ویر کړی دی چې په هغې کې عادتا فکر وي تدبر وي سوچ وي برداشت وي هغې ښځې نه په سړي کې زیاته وي خو ښځې په لاس کې دا طلاق ازاد اختیار چې دی نو دا ښځې په لاس کې شریعت نه دی ویر کړی ځکه چې هسې نه هغه وختي ټایم باندې ښځه چې دا نو هغه غوسه شي او داسې خبرې چې دي هغه وکړي چې هغې سره طلاق بیا پرېوځي او معاشره چې دا نو هغه خرابېږي نو دې وجې نه شریعت دی طلاق کوم اطار چې دا نو دا یې سړي ته ویر کړي ده خو ښځه چې دا نو دا یې بالکل محرومه نه ده سوتلي چې ګنې ښځه چې دا نو هغه بالکل محرومه ده هغه دې خاوند ظلم چې دی نو هغه په ځوان باندې تېروي نه ښځې ته یې یو اتارټي ویر کړي یو حق یې ښځې ته هم ویر کړی دی چې هغې ته خوله ویلی شي چې هغه یعنې شریعت مطابق چې دی نو هغه خپله خوله چې دی نو هغه کولی شي بیا هم به هر حال سړي ته خو یې طلاق ازاد اختیار ویر کړی دی چې ته یعنې ښځې ته طلاق ویر کول شي خو اول سړي ته دا حکم دی چې دغه اختیار چې کوم طلاق اختیار سړي ته ویر کړی دی د هغې استعمالون د الله په نیز ټولو نه یعنی مبغوظ او مکروه کار دی صرف ی مجبورۍ په حالات کې چې دی نو هغه اجازات ویر کړلی شوی دی ځکه حدیث کې راشي ابغض الحلال الی الله الطلاق یعنی حلال څیزونو کې ټولو نه مبغوظ ټولو نه مکروه او ټولو نه چې الله خوښ نه دی نو هغه څیز چې کوم دی نو هغه طلاق دی دویمه پابندي دا لګولې ده چې غوسې او د په داسې حالات کې یعنی وقتی او هنګامې په داسې حالات کې یعنی دا اختیار چې دی نو دا نه استعمالوي اقدام غوسه شو بس دغه اختیار چې دی نو هغه اقدام استعمال کړي چې طلاق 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 نه د هغې حکمت په بنا باندې د حیض یعنی مینسز په حالات کې طلاق ویر کون چې دي نو هغه ممنوع کړی شوي دي او په حالت طهر کې هم چې په کوم طهر کې ښځه او خوند میلاو شوي وي نو په هغې کې هم طلاق ویر کون په دې بنا باندې ممنوع دي چې هغې واجې نه ښځه چې دا نو هغې هغه عدت به وش شي هغې ته به تکلیف وي نو دې دواړو حکمونو ته قرآن مجید دې طرف کې یعنی اشاره ویر کړې ده چې وطلقوهن لعدتهن یعنی که طلاق ویر کون وي نو دا په داسې وخت کې ویر کوي چې هغه بغیر د څه عذر یعنی بغیر د څه واجې نه یا هغې عدت چې کوم دی نو هغه وژد نه شي په هر حال دریمه پابندي دا لګولې ده چې معاهده نکاح چې کومه معاهده ده د هغې طریقه یعنی ختمونې هغسې نه ده چې څنګه عام بزنس کې ډیلینګ دی د هغې معامله وي یو ځل بسې دوو کسانو په منځ کې لین دین روغه رانله نو هغه دې په هغه ټایم کې چې دي نو هغه ازاد شي دوه کسان دي یو اخیستنې والا دی یو خرڅونې والا دی
دوړو امام معاملہ کولا هغه معاملات چې دا نو په هغې کې جوړ نه شو وران شو نو هغې کې بیا دا نه شته چې ګنې اوس په دې باندې پابندي ده چې دوی بل سړي نه سودا نه شي کوی یا دغه رسونې والا د بل چا ته تر څو سودا نه شي کوی چې تر څو ټایم پکې تیر شي بلکې یعنی اطلاق معاملات چې دا نو دا بالکل یعنی بل شانتې ده هغې کې ټیک تا اطلاق اختیار شته دی خو هغې کې څه پابندۍ لګېدلې دي کله طلاق ښځې ته میلاو شي نو هغه به تر یو خاص ټایم پورې چې دی نو هغه بل چا سره نکاح نه کوي او بل دا چې څلورمه پابندي پکې دا لګېدلې ده چې صفو او په صریح لفظونو کې یو یا دوه طلاقه چې دي نو هغه ویر کړي دي نو په دې طلاق سره چې دا یو یا دوه ځله یې ویر کړو د دې سره اقدام نکاح نه ماتېږي بلکې د دغه ښځې خاوند رشته چې کومه ده هغه ته عدت پورې کېدنې پورې قایمه ده په دوران عدت کې دا یعنی خپل طلاق نه رجوع وکړي دا خاوند نو دا نکاح چې دی نو دا به دوباره بحال شي یعنی خو دا په څه شي کې ده دا یعنی په دوو یا یوه طلاق کې چې تر څو پورې دي دریم طلاق نه دی ویر کړی او بیا هم په هغې کې که خاوند رجوع کوي ښځې ته ښځه او پس اخلي یوه طلاق یا دوو کې نو هغې کې به هم مقصد دا وي چې هغه ظلم کول نه وي چې کنې په ښځې باندې ظلم کوي چې ودره زه یو پسې دې پورې اخلمه چې دا به زه په دې ښځې باندې ظلم کوم نو نه یې چې دا نو هغه خلاصوي او نه یې چې دا خپلوي خو ظلمې پورې یعنی دا او پس اخلي نو دا څیز چې دی نو دا هم په شریعت کې بالکل معنی دی خو د هغې اجازات چې دی نو هغه نشته دی اوس رسو په دې الفاظو باندې لږ غوندې غور کوو د کوم چې په دې آیات کې ذکر شوي الطلاق مرتان یعنی طلاق ویر کول چې دي نو هغه طلاق رجعي دوه ځله دی مرتان دوه ځله دی نو په دې آیات کې یعنی طلاق دوه ځله دی بیا په دې دوو ځلو طلاقو کې دا لچک پروت دی چې دې سره نکاح بالکل نه ختمېږي بلکې عدت پوری کونې باندې سړي ته اختیار دی هغه رجوع کوي ښځه خپلې نکاح کې اخلي یا بیا رجوع نه کوي نو عدت پورا دي کې عدت پورا شي نو کله چې یعنی عدت پورا شي نو په هغې باندې نکاح هغه تعلق چې دی نو هغه به ختم شي یعنی تر څو پورې چې عدت پوره شوی نه دی تر هغې پورې یوه طلاق یا په دې دوو طلاقو کې خاوند ته دا حق دا دی چې هغه خپله ښځه چې دی نو هغه واپس ولي خو کله چې عدت پوره شو عدت چې دی نو هغه درې حیزه دي درې بیماری چې په ښځې تېرې شي نو دا یعنی دې عدت دی فامساكم بمعروف او تصریح باحسان الله فرمایي یعنی اخد شرعي قاعده مطابق رجعتو کی رجوع دی او کی او شذ دی پخپل نکاح کی دوباره ولی او یاد په ډیره ښه طریقې سره دغه معاملات چې دا نو اغا دی یعنی بس خاتمه کی عدت تی پورا شي او شذ چې دا نو اغا دی آزاد شي اوس دریم طلاق یا ذکر نه درغله په مینځ کې یوه بله مسله چې ده نو هغه الله رب العزت چې ده هغه ذکر کوي چې هغه عام طور باندې په داسې حالتونو کې یعنی زیر بحث روسي هغه دا ده چې بعضې ظالمان خاوندان هغه چې دي نو هغه ښځه خو نه یې اخپلوي نه یې هغې حقوقو خیال ساتي نه طلاق ویر کوي ښځه چې ده نو هغه تانګه شي یا هغې مجبورۍ نه دومره جایزه فیدا وي چې ته یې وایي طلاق ویر کونې پوره ی هغې نه مال یا کم از کم هغه مهر چې کوم وي هغې واپسې مطالبه کوي قرآن مجید چې دی نو دا یې حرامه ګرځولې ده ولا یحل لکم ان تأخذوا مما آتیتموهن شیئا تاسې پوره دا حلال نه دي جایز نه دي چې طلاق معاوضې کې هغې ته خپل هغه ویر کړی مال چې دی یا مهر وغیره هغه ته نه واپس ولې البته یو صورت دې نه چې دی نو هغه جدا کړی دی په هغې صورت کې که مهر واپسی یا معافی چې دا نو هغه یې جایز کړي ده هغه دا ده چې ښځه هم دا محسوسه کړي چې په طبیعتونو کې یعنی لریوالی چې دی نو هغه رالو وایي هغې وجې نه خاوند حقوق نه شي ادا کولی خو سړی هم دا پوه شي نو په داسې صورت کې چې دي نو هغه دا خو جایز دي چې مهر واپسې یا معافی په بدلی کې چې دی نو هغه هغې ته طلاق ویر کړلی شي هغې ته خو لیلی شي دا مسله چې کله بیان شه اوس دې نه بعد چې دی نو دریم طلاق ذکر کی فان طلقها فلا تحل له من بعد حتى تنكح زوجا غيره یعنی که دغه سړی دریم طلاق هم ویر کو په شریعت کې یعنی آغا مکروه ده آغا یعنی
یو قبیح فعل دے یو غلط کور دے او کا چا دریام طلاق ویر کو نو اس انکو معاملہ چی دا بالکل خاتمہ شوا اغیتا ارجعات یعنی دوبارہ رجوع اختیار اگا بالکل یعنی پاتی نشو بس دو اس شزی سر اٹچ نجی گوے شزی چی دانو ای دی ای ملکیات نو واتا چی دریام طلاق ویر کو و چونکی پا دی کور کی چی دا تریام طلاق ویر کو دا شریعت نا یعنی دی تجاوزو کو بغیر دی سواجی نا دریام طلاق ویر کو نو ای داغی سزا چی دانو اس دو دا که اس دو دوڑا دا روزی شو او بین نیکو کون او غوڑی پخپلو کی نو دا نیکو چی دانو آغا نشی کوه اس ای دی اخپلو کی دوبارا ای نیکو کونی پارا ای دی پارا شرط دا ده چې کله طلاق پورا شي ای طلاق عدت پورا شي یا هغه ښځه ای بل سړی سره نکاح وکړي و هغه سړی چې دی نو هغه دې ښځې چې کوم یعنی ای زوجیت کوم حقوق وي هغه ادا کړي نو هغه یعنی که ای بل خوند سره اوسي نو هغه د هغې سره اوسي یعنی دریام طلاق میلاو شو دریام طلاق نه بعد هغې ښځې بل ځای کې واده وکړو وده اوکو صرف دانا چه کنی آسی تمپریلی وده اوکو که بس ما نکاو وطرو بس ما وده اوکو نا بلکه چه کم خوست تعلق وی شزی خوان آچی کل اداشی یه اغیر بعد یعنی اغا خوان چه کن زکی دی شزی بل وده کرده ده آب و یغی سر بوسی یا اتفاقاً که چه تا پا جوند کی اغا دویام خواندم دی تا طلاق ویر کی یا مر شی نو اغا ادت چه پورا شی یه اغیر بعد اگر سرینه خوان چی کمونو آن نکاو کول چی نو آیات پا آخری جملی که فا این طلقه فلا جناح علیهما ان یتراجع مطلب چی ده نو آگا دقا ده اکلا یعنی شزا بلزه که ودهو کی تو ودن بعد که آگا یا خپل خوان چی ده نو آبو یاغی سر ووسی و که اتفاقا چی تا خوان مرشو یا طلاق ویر کو تو دا علا و پس دوبارا دی زور خوان تر چی وگرنا دا پا ایس صورت بندی به خپل خوان تا چی ده نو آگا نشی رو تلے بہر حال ادی آیات کی دو طلاق و دریم طلاق ذکر چی دین و آغاون شو نو ادی آیات نا معلوم شو مسئلہ دا معلوم شو ادی آیات نا ادی کی یعنی بہترین اطلاق چی کم طریقہ دا نو آغا دو دا جوال دیو طلاق ویر کی و بیا یعنی بیا دی آغین آباد یعنی کرو غیر اللہ سیدہ کرونا لبیا دی دویام ویر کی ادی کی یعنی دیتا رجوع حق شتا دا و دا اطلاق طریقہ دا غدا دریام طلاق تی اقدام دی یعنی دری طلاق پی وزی پندی چی دینو آغا نویر کئی تو بیم باہر حال یعنی که دریام طلاق تا معاملہ لوڑا نو بس در شزا چی دانو دا پدی بندی بلکل حرام شوا اسی قرآن یا یتونو نا خدا صفو سرگان در شدا خبرا اکلا دری طلاق خوان شزی تویر کو یا غین بعد ای رجوع کوانی حق بلکل پاتی نشو که آغا دری طلاق پی وزی ویر کری وی آغا بیل بیل ویر کری وی طول سمرا صحابہ کرام چیو اکثر یہ آغے تابعین ائمہ مجتہدین پدی بوندی اجماع دا اجماع دی تیلی چی طول پدی بوندی متفق تی دری تلوکا کپت کما طریقہ ویر کو کپی وزی ویر کو و کبیل بیلی ویر کو نو آب واقعی شی و پدری و تلوکو سرا ایدی شزا چکو مدا نو ایدی ملکیت نبودا کوزی نو پدی بوندی آغا یعنی طول صحابہ کرام اکثر پدی متفق تی تلور وڑا امامان هم پا دی ماندی متفق دی و نور اکثر جمهور علماء سعودیا غاٹ غاٹ علماء چی دی نو آپ پا دی متفق دی اکلا خوان شزن تا دری تلو کبیر کی و بس دا غشزا چی دا نو آقا ایدین بلکل چی دا نو آقا خلاص شوا و دا اس دوبارا نشی اخستل دا شزا چی دا نو آقا نشی اخستل نو مسلمانانو تا پکار دی مسلمانانو تا ادریو تلو کو پا بارا کی دی قرآن و دی سنت و دی صحابہ و اجماع و دی ائمہ اربعہ اجماع چی دا نیاغی اتباع ہو کی و دی زمانہ کے بعد دا سے خالق شتا دے کہ اگے ای چی دری طلاقہ چی دینو آگا یا کی جینا پی وزے بندے یا دری طلاقہ چی دینو آگا حرام دی و دری طلاقہ سرا چزا چی دانو آگا نوزی و دا چی کم دینو دا یعنی دیر پر غاٹا غلطے کی دی و دا یعنی طول عمر یعنی کئی وسڑی شزی تا دری طلاقہ ویر کو یا غینا بعد اخپل شزا یعنی زون سرا سوتی اگه تا ہیلی والی جڑی نو دا چی دا نو دا طول عمل یعنی اخپل شز سر پر زینہ کرے کی تی رئی اللہ رب العزت تی طول مسلمانان ای دینا وسو تی اس مجگورو چی دا دری طلاق چی دی دی پا قرآن کیم سد دلیل دا حدیثو کی کم دلیلو نا دی پا دیکی نو طول صحابہ و تابعین الطلاق مرتان
فإن طلقها فلا تحل له من بعد يعني چې دریان طلاق ویر کی نو کدا دریان طلاق په وځه باندې وی او کدا درې طلاق چې دی هغه بیل بیل وی او کله چې دا ویر کو نو بس ارجو حق چې دی هغه باقی پاتې نشو بشمار روایتونه چې دی نو هغه دا ثابت دی چې اسلام په شروع شروع کې خلکو حالات داو چې به هدا بي سوبه کتابو به طلاقونه ویر کو تر دې پورې چې سلسل او زر زر طلاقونه به ویر کو شزی تا او بیا به چې کله عدت ختمیدنه نږدو شوه نو بیا به هغې رجوع وکړه نو داسې به یعنی هغه ښځه چې ده نو هغه ځان ته واپس کړه او بیا به یې طلاق ویر کوو او بیا به یې رجعت کوو نو په دې باندې دا حکم چې ده نو هغه نازل شو چې الطلاق مرتان الی آخری یعنی فإن طلقها نو طلاق حد مقرر کو الله رب العزت و آخری حد د طلاق چې ده نو هغه درې دي او ایوا یا د دوو نه بعد خوش ښځه هغه رجوع کول شي یعنی خوند واپس اخیستل شي خو دریام طلاق نه بعد چې دی نو هغه رجوع اختیار بالکل نشته دی ښځه چې ده هغه بالکل خاتمه تفسیر ابن کثیر چې دی نو په دې باندې ډېر بحث کړی دی نو دا خو یعنی قرآن آیات شو اوس موږ احادیث ګورو په دې باندې بخاری او مسلم او په نورو احادیثو په کتابونو کې حضرت عویمر عجلانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نا حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پا مخمخ اخپل شزتا پا لفظ واحد کی دری تلو کبیر کو یعنی پا وزے باندی دری تلو کبیر کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پا آگے باندی اس انکار وانا کو اگر چی اسا شو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم خود دائی وانا میچی کنی اس تی شزت جدان آگا و پس والا مز آگا طلاق واقع شو خدا خو یو دلیل شو یو حدیث شو بخاری و مسلم و دنسائی غاٹ کتابون دی عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نا روایت تے کہ وہ سڑے آگی اخپلی شزی تدری تلو کبیر کو بیا دی آگی نا ورستو آگی شزی جدینو آگا بل سڑی سر نکو وکو او بیا آگی بل سڑی دی شزی ملوی دنی نا مخی مخی دی تبی تلو کبیر کو پا دی بوندی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نا پشتنو کا کہ آیا دغا شزا اخپل سرینی خوان تا دوبارہ جدینو پس رتلل شی پا نکو کی یعنی دغه ښځه یا خپل سرینی خوند سره نکاح کول شي نبی کریم صلی الله علیه وسلم ارشاد فرمایلو چې تر سو پوری د بل خوند چې کوم یعنی دویم خوند و هغې د سرینی خوند غوندې یعنی د خپل هغه خاص کوم حقوق چې دي هغه یې پوره کړي نه دي ښځې خوند نو تر سو پوری دا سرینی خوند ته واپس نه شي روتلی نو دې حدیث نه هم ثابته شوه چې درې طلاقه سړي ویر کړي وو نو پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام مانی او کچ تر سو پوری اغه بل خوند جی دی نو اغه سره اغه خاص تعلق نه ده قائم کړ تر سو پوری دا سزا او پس جوړ خوند تا نشیرت لے بل حدیث عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ اسا جدا نو اغا دی حضرت رفاع قرضی کی اغه مضمون هم د تیرشوی روایت تر نشدو نشدو ده نو پاغه کی هم یعنی په بخاری کی دو آیتونه او دو درې وړه حدیثونه ذکر کړی دي و ائمه اربع سلور وړه امامانو مطابق دریو طلاق کوئی جواز پوره یو باب جوړ کړی دی باب من اجاز الطلاق والثلاث یعنی درې طلاق چې دین او هغه په یو هغه سره ویل کوون درې طلاق نو دا چې دین او دا جواز دی دې سره طلاق چې دین او هغه واقع کیږي پنځم حدیث امام بخاری رحمت الله علیه په بخاری کې یو قصه د فاطمه بنت قیس رضی الله تعالی عنها چې دین او هغه ذکر کړی دی فاطمه بنت قیس یا اغی خوان چی ده اغی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پا زمانی کی دی تدری تلو کبیر کو چونکہ فاطمہ بنت قیس مزاج لجغندی بدالو دی واجنا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا غی فاطمہ بنت قیس تا عرضو کو چی تا دی اخپل عدد چی ده نو اغا پا بل کور کی روا یا اغی اجازات چی ده نو اغای ویر کو نو گورا دری تلو کبیر کریو نو اغا چی ده شزا یا اغینا بیل اشوان خدا سی یعنی شپاگام روایت چی دین و آغا هم سوید ابن غفل رضی اللہ تعالیٰ عنہ نا روایت تے کہ عائشہ خثعمیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ امام حسن ابن علی پا یعنی اغی شزاوا اللہ چی حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ شہید کرلے شو نو دا خثعمیہ امام حسن تے مبارکی ورکا ورطویوی چی خلافت تے تو مبارک شی امام حسن باندے دا خبر شاو نلگی دا ورتویوی چې ته حضرت علی په قتل باندې خوشاله شوې اذهبي لاړه شه فانت طالق ثلاثه او ته د درې طلاق کوي نو په درېو طلاقو باندې چې دی نو هغه هغې ته یې طلاق ویر کو بیا یعنی هغې ته یې هغه مهر چې کوم دی نو هغه یې ورته وروشاړو او بیا یعنی لس زره درهمې نور وروشاړو
نو عائشہ خثعمیہ رضی اللہ تعالی عنہ پا دا غیبان دے ڈیرہ خفاش وا او پا دے بان دے امام حسن رضی اللہ تعالی عنہ تے امام حسن رضی اللہ تعالی عنہ ورتداؤ وی کمو دے اخپل نکا یعنی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نا دا خبرہ نو آوری دلینو ما برو جو کری وا کم خبرہ کم سرے اخپل سزی تدری تلو کبیر کی حیث پا وقت کی یا پا بلی ست طریقی باندی نو دا غشت سزی دا دائی دے پورا حالانا ندا اردی پوری چی ابل خون سرا نکو ونکی نو دا سی نور هم روایتونو پا دے باندشتا دے بہرحال مسئلہ پا دیزے کی دادا یو سرے آغا اخپل سزی تدری تلو کبیر کو دیوز باندی ویر کو یا بیل بیل ویر کو نو یو قرآن دو آیات شو چی اطلاق و مرتان یعنی دوازل تروک فا ان طلقها که دریان طلاقی ویر کو نو که دا دریان طلاقی پی وزی ویر کو که بیل بیلی ویر کردی دی چی دری طلاق چا یعنی شزی تا ویر کو آغا شزا پا آغی باندی بلکل چی دانو آغا یا آغی ملکیت نی زوجیت نی اواتا و دا چی دانو دا یعنی طلاق مغلزاده که دینا بعد دا ای شزی سر تیم چی دانو دا غی تیروان دا طول عمر چی دانو دا بو پا بدکاره که دا تیم تیرهی او دا طول عمر چی دانو که دا غینا اولادم پیدا کیجی نو دا بو یعنی اولاد ادغی جویز نوی نو دی سیستا چی دانو آغا خوص خیال کون پا کار دا دن سبا چی دینو آغا خالق بانی جوری خواندان طلاق ویر کی بایی چی را دیر غصا و ما پزان بانده پوی نشما نو مینا که خوصوک طلاق نوی لگی که نا غصا کی ویر کی او بس دا طلاق چی دانو دا سیست دا سی ده دا یعنی معنی ده اللہ رب العزت چی دانو آغا یعنی خواش نده تا طلاق ویر کنه موج حدیث ذکر کرده او که پا داغی طلاق بانده شیطان چی سمر خوشولی جی و پا بل سیز بانده نخوشولی جی نو دی واجه نه یعنی زون دی شزی خوان چی ده نو آغا دیر پا طریقه بانده تیروان اوی آغی چی کم حدود دی کم یعنی حقوق دی شزی اخپل حقوق چی زب خوان دی پارسا کم خوان سه حقوق دی خوان دی شزی حقوق آو پی جانی نو دا کور چی ده نو دا با پشی طریقه چلی جی ان سبو اطلاق چی کم شرع دا آغا یعنی دیر زیاد شوی دا او طلاقون چی دی نو آغا دیر زیاد کی جی نو او بیا یعنی بعض خلق چی دی نو آغا طلاق ویر کی بیا او پس سزا خری بعض خلق دسی کی چیزی تا دری طلاق ویر کی او بیا یعنی چا سر خبره او کی چی بس تری دی سر نکو که ریز دوی پورا بیا بیدن چی دی نو زیاد پس رو والما نو دا یعنی دام جویز ندا پا دی ڈیلنگ تا او کی چی یرا بس تری دی سر دویدری ویزوی پورا نکو که بیا بیدن پس رو والم دا جویز ندا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم لعنت کرده ده پا آغی چا بانده چا حلالا کئی و حلالی کونی والا پا چای کئی و سوکی کئی دغی بانده پیغمبر علیہ السلام لعنت کرده ده فرمائی چی پا آغی بانده ده لعنت وی سوک حلالا کئی حلالا یعنی دی تیلی چی جی دوی دری و ریزی پورا وسر نکاو وکا و بیب دنزا و پس چی ده نو آغا رو والا ما نو بہر آلینی دا یعنی غلط طریقی دی نو دی واجنا چی کلا یعنی دی حت نوبت رسی نو سڑا دی سوچ کئی شزا دیم سوچ کئی دا یعنی دیر یو حساس معاملہ دا دی طلاق وی اغی نا چی دا نو آغا دی زون و سوتی بہرحال یعنی دا طلاق سا مسائلو چی آغا یعنی دی آیات سر تعلق سوتی اسو گوری دی آیات ترجمہ گورو اللہ فرمائی طلاق مرتان طلاق رجعی دو زلد وہ زلو کی رجوع کول شی امساکم بمعروف نراتنگ ولد خزیری پخی طریقی سرا نو یا خو چی دی نو آئی پشی طریقی سرا و پس اذا شذا او پس وکا رجوع سرا وکا او تصریح می احسان یا پر خودل دی په خسته طریقی سرا نو یا په شا طریقی سرا چې دا نو اغا پرې دا په شی طریقی سرا مطلب چې دا نو اغا دو ده چې بس خاتمه کا یعنی دریام تعلق چې دا نو اغا ویر کا او یا چې دا نو بس پرې دا او رجوع سرا ما کا ولا يحل لكم او حلال ندي تاسو نه پاره ان تاخذوا چې واخلې تاسو مما اتيتمونا هغه مال نه چې تاسو ورکړې وي هغه تا یعنی دا بیا جویز ندی چې ته هغه نه به حق مهر چې طلاق تی ویر کو پری دی شو به جویز ندی چې هغه نه حق مهر واره یعنی شیئا هیڅ چیز به هغه نه اخلي الا ان يخاف مگر پاغا وخت یریږي تاسو الله یتیما چې پابندی به نه کړی دوی حدود الله د پولو د الله تعالی الله چې کوم یعنی حدود دی الله چې کوم حدود مقرر کړی دی نو یعنی که تاسو سره دې خوف وی نو بیا چې دا نو بیا په هغه ټایم کې یعنی یو استثناء چې دا نو هغه شوی ده هغه ټایم کې یعنی بیا دې سم معاهده او کې په دغه حاکم مهر یا په مول کې هغه ټایم کې بیا یو اجازه شته
فإن خفتم نو کچر تاسو یرا کوي الله یقیما چې دوی به پابندی و نه کړي حدود الله د پولو د الله تعالی کومې بونډری کوم حدود چې الله مقرر کړي دي که هغې پابندي یعنی تاسو ډرېږئ چې هغې پابندي چې دي نو هغه به دی ونه کړلی شي فلا جناح علیهما نو نشته دی گناه په دوی باندې فیما په هغې مال کې افتدت بي چې فدیه کې ورکوي زنانا په هغې سره زنانا یې هغې ته یعنی په فدیه کې هغې ته ورکوي دې کې خلع چې کوم یو هغه د هغې طرف ته چې دی نو هغه اشاره وکړله تلک حدود الله دا حدود دی دا الله تعالی فلا تعتدوا نو تیریدل مه کوی د دغې حدودو نه ومن یتعدا او چا چې تیریدل وکړل حدود الله د پولو د الله تعالی نه فاولئک هم الظالمون نو دغه کسان دوی ظالمان دي فان طلقانو که چېرې دریم طلاق ورکړي خاوند اوس یعنی دوه طلاق ذکر شوي وو اوس دریم طلاق خبره کوي یعنی طریقه خدا ده چې یو یا دوه طلاق ویرکا خو که چا دریم طلاق ویرکو فان طلقها نو که چېرې دریم طلاق ورکړي خاوند فلا تحل له نو حلال نه ده دا ښځه هغه لره من بعد وروستو د دې نه حتی تنکحا تر دې پورې چې نکاح وکړي زوجن غیره د خاوند بل سره بل خوند سره چې دی نو دا پکې نکاح شرط دی بل خوند ته به دا ودیږي نو کله چې دریام طلاقیې ویر کو نو بس اوس دې ته واپس راتلل دا جایز نه ده تر څو پورې چې هغه بل خوند سره وده نه کړی بیا یعنی بل ځای کې دې وده وکړو دې ښځې اوس فإن طلقها نو که چېرې طلاق ورکړي دویم خاوند فلا جناح علیهما نو نشته دی ګناه په دې دواړو باندې ایتراجعا چې وګرځي یو بل ته په نکاح سره ان ظنا که چېرې ګمان کوي ان یقیما چې پابندي به کوي حدود الله د پولو د الله تعالی حدود الله الله چې کوم حدود دي یا هغې پابندي کول شي نو بیا یعنی په دغې صورت کې چې دی نو بیا رجوع کولی شي خو د اله چې هغه دویم خوند یا طلاق ویر کړي او یا چې دی نو مړ شي دا به عدت تیر کړي یا هغې نه بعد چې دی نو هغه دا یعنی که چېرته کېږي دا نه چې کنې ډیل دی وکړو چې راشه بس ما یاره غصه وم او طلاق مې ښځې ته ویر کړو راشه بس ته داسې چل دی چې ته ورسره نکاح وکړه دوه درې ورځې پاس چې دی نو بیا پرېږده نه دا چې کوم دی نو دا ډېره لویه عظیمه ګناه ده و ان کیس که ژوند کې داسې رول و چې د بل ځای کې وده کړی و هغه مړ شو یا طلاق خبره روانه نو دا بیا په هغې صورت کې وتلک حدود الله او دا حدود د الله تعالی دي یبینها الله تعالی بیانوي دا حدود لقوم یعلمون د پاره د داسې قوم چې پویه لري کوم قوم چې پوهېږي هغه به په دې خبرو باندې چې دی نو هغه غور و فکر کوي او هغه به په دې باندې عمل کوي حکوم چې نه پوهېږي نو هغه به بیا ځان ته تعویلات راوستي او ځان ته به یعنی په هغې کې قسمه قسم خبرې چې دي نو هغه راوستي بهرحال ای نکاح او طلاق معامله چې کومه ده دا یعنی ګپ نه ده حدیث کې روسی چې درې سیزونه داسې دي چې هغه یعنی په حقیقت کې خو په حقیقت کې دي یا په ګپ کې هم حقیقت چې دی نو هغه هغې نه حقیقت جوړ شي یو نکاح ده او یو چې کوم دی نو هغه طلاق ده یعنی نکاح یعنی اوس مثلا یو ښځه یو سړی ناست دي هغې په مخ کې یا دوه سړي یا ګوایان هلته ناست دي دی په ګپ کې یعنی ایجاب و قبول وکړو او ګوایانو واورېدو هغې په ګواهي ویرکا دا نکاح چې دی نو دا یعنی وشو یا داسې یعنی طلاق چا یعنی په ګپ کې ښځې ته طلاق ویرکو یا په غوسه کې طلاق چې دی نو هغه ویرکو نو دغه طلاق چې دی نو هغه بیا واقع کېږي خو دا څه ګپ نه دی دیني چې کوم حدود دي کوم قیودات دي هغه شریعت لګولي دي نو هغې نه ګپ جوړول نه دی په کار او بل په دې کې یعنی ډېر احتیاط په کار دی او دغه سیس چې دی نو دا یعنی بالکل ختمون په کار دی طلاقو چې کوم یعنی ډېر شوي دي د طلاقونه نو دا سیس چې دی نو دا ختمون په کار دی ښځې ته هم په کار دي چې هغه په شرم او پرده او په حیو کې خپل وخت چې دی خپل خوند سره تېروي خوند ته په کار دي چې هغه یعنی خپل وخت چې دی نو ښځې سره تېروي او یعنی داسې کور دی نه کوي چې هغې سره یې هغې ښځه چې دی نو هغه خفه کېږي ښځه دې داسې کور نه کوي چې هغې خوند دي هغې نه خفه کېږي بلکې یعنی بعضې ټایم کې یعنی داسې که وړه سره خبره راشي هغې باندې ګزاره کوون او یو بل سره وخت تېروون ځکه چې دا سترې خبرې وي دې سره ستر خفګانونه
او ژوندونه چې دي نو هغه ایشزه خوندې اولاد نسلونو او خاندانونو چې دي نو هغه بو کیږي او ډېر لنوې نقصان دي نه جوړیږي نو دی واجنه نه دي سيزونو کې چې دي نو هغه ډېر احتیاط وکړ دي الله رب العزت دي خوشتوسته په قران باندې دي عمل کوونکو توفیق ورکړي هذا واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين نور بيان ان شاء الله بیا نیکست تبلیغ کې چې دي نو هغه کو چونکه دي کې مسائل دي دي آیتونو کې نور مسائل وو سي طلاق رضاعت اے مشرمون رضاعت مسائل دا بروسی نو دی واجه نا دی کلش تفصیل دے او مجھ مقصاد ہم دادے چھ پدے قرآن زون پوئی کو تفصیل بندے زون پوئی کو پا تفصیل زون پوئی کو نو دی واجه نا لجوانے تفصیل پا کی کہو چھ پدے پوئی شو اللہ رب العزت مجھ تو استا پدے دی عمل کو نو تو فکرو کی دعو کی امین الحمدللہ رب العالمین والعاقبت للمتقین اللهم ربنا آتنا فی الدنیا حسنة وفی الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب الصقر وقنا عذاب الميزان اللهم ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين يا الله يا رحمن يا رحيم يا ارحم الراحمين يا اله العالمين يا الله قيم الصغير والكبير غنهنا موفكي الله عفو درغزر سولت وسنت معاملة رسروكي يا الله يا الله يا الله سمر مسلمان وفد شهيد ادم عليه الصلاه والسلام نوالت الرسول تمرا مسلمان مقبول شوی دی په دې حاضر مجلس کې چې خپل خپلوان عزیز او اقربا رشتہ داران والدین او فوت شوی دی الله ته ټول مغفرت وکړي یا الله ټول یا الله ټول سره رحم معاملہ وکړي موږ والدین او فوت شوی دی الله ته یو بشکې نو کوم مړ چې شوی یا الله اوس چې کوم مړ شوی کوټلی کلا کې بہت ګل ما مړ شوی الله رب العزت دې هغه مغفرت وکړي الله دې ورته بهترونو جنتونو کې ځای ورکړي لوی عالم مړ شوی وه کوړي کې موږ استادانو استادو استاد الاساتذه او ډېر لوی عالم او ډېر لوی بزرګ انسان او تقوادار انسان و وفات شوی دی هغې پورې هم دا وکړي چې الله رب العزت دې هغې مغفرت وکړي الله رب العزت دې هغې درجې چې دي نو هغه ویچتې کړي نور څوک څومره بیماران دي اسپتالونو کې دي کورونو کې دي چاهې دوا پرېلي چا نه دیلي دي حضر مجلس کې څوک بیماران دي د خپلو خپلوانو عزیز و اقربا او رشته دارانو والدینو کې څوک بیماران دي الله ته ټولو بیمارانو ته روغ صحت ورکړي اني عمل پوره الله ته روغ صحت ورکړي که اولاد نشته یا الله خزانه غیب نه ورته یا الله نیک او صالح اولاد ورکړي الله چې اولاد دته په نیک لار روانه یا الله ته پنځه وخته مونږ باندې روانه یا الله غلط ماحول غلط سوسایټي غلط نوست پوسټ نه یا الله ته وسوتي یا الله الکمات پر نبی کریم صلی الله علیه وسلم شفاعت مناسب او ګرځي الله الکمات پر نبی کریم صلی الله علیه وسلم مبارک رسول نه حوض کوثرت نصیب کی اللہ مجھ قبرون جنت بغیچے ہو گرزے جنت الفردوس کی اچت مقام رتا نصیب کی اکابر عذابونی دنیا عذابونی اخیلات عذابونی ہم اللہ توسوتی اللہ جمعتون مدرسی معباد کی جمعتون مدرسی فوزات مو کی یہ تفکن دے کی دین کور کی جی دینی مراکز دی اللہ تو یاغی حفاظات ہو کی اللہ مجھ یا اللہ گناہون نمو حفاظات ہو کی اللہ گناہگار یا خطا کاری مجھ گناہون معاف کی اللہ مجھ گناہون کو دیر لے دی اللہ تو رحمت دیر وسیع دی اللہ مجھ گناہون اخبر رحمت پر بوین زی اللہ تو بے توفیق رتا نصیب کی اللہ دی نیک عمل کا انہوں توفیق رتا نصیب کی گناہون نے بچ کی دنی اللہ توفیق رتا نصیب کی یا اللہ رشتوں نے تو بے توفیق رتا نصیب کی یا اللہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جی کو می خیر داگو نے امات پر اوشتی مش پر برا کے قبول و منظور ہو گرزے کوم شورونو نه چې پناه غوښتي ده الله موږ ته یې اغینه وسوتي یا الله قرآن سره مینه پیدا کې تعلق او ربط جوړ مناسبت الفت محبت مور سره پیدا کې یا الله تر مرګ پورې یا الله دین خدمات را نوالي یا الله دین پر مو قبول او منظور وګرځي دې حاضر مجلس ته چې څومره خالق راغلي دي یا الله خاص تو کلام اوریدنې ته راغلي دي یا الله دې ټولو قدمونو په نیکیو باندې بدل کې الله دې ته پورا پورا اجرونه او ثوابونه ورکړي یا الله چا پزړونو کې په دې حاضر مجلس کې چا پزړونو کې سنیک خواهشات وینې نیک حاجات وینې نیک مقصدونه وي الله دې په خپل مدد باندې پورا کړي یا الله په دې حاضر مجلس کې چا په کورونو کې خفګونونه وي الله جنگ جګړې وي شر فساد وي الله یا الله ته په کورونو کې خوشي راولې یا الله فتنو شروع وخت موږ فتنو شروع نه وساتې الله فتنو شروع نه مو وساتې الله خپل رضا رته نصیب کړي یا الله اخلاص رته نصیب کړي الله تکبر ریا کوري بغض حسد کینونه مو وساتې یا الله کوم خالق رشتہ دارے ختم کړی دی الله پخپلو کې ملوي د توفیق ورته نصیب کې قطع تعلق نه مو وسو ته سره رحمی رته نصیب کې یا ارحم الراحمین یا الله ټول عذابونو نه مو وسو ته الله قیامت پر زمان نو مر ته پشیلو نصیب کې غسلو سامان نو مینه مو الله تو وسو ته یا ارحم الراحمین پول صراط باندې تلن رات آسان کې یا الله قیامت پر ز خپل عرش سوري لاندې زیرته نصیب کې
یا الله یا الله تی مجھے پہر زی کی حامی و ناصر و گرزی تمرا مسافر دی الله ټول مسافر خپل منزلونو تخپل مقصدونو ته خیر ورسه یا الله چا د وګونې پرېلې دي څه ضروري حاجات یو مقصدونه یا الله ته هغه حاجتونه او ضرورتونه پورا کړي یا الله خیره خاتمه مو په ایمان کې الله خیره خاتمه مو په اسلام کې اللهم اختم لنا بحسن الخاتمه ولا تختم علينا بسوء الخاتمه الله زنګ دن په واخ کې الله مشته بهترین کلمه لا اله الا الله محمد رسول الله الله مش په زبو باندې جاری او ساري وګرځي صلى الله تعالى على خير خلق محمد وآله وصحبه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين مسألة پشتن جاکنی وا کی لیوار نا پردا چه دا نو اگر جوئیز دا ندا جوئیز اصل کی شریعت کی چی کم خالق نامحرم دی غیر محرم چی ورطه لیشی اچا سر چی یعنی نکو کونجی دا نو اگر جوئیز وی اگر تا غیر محرم یلیشی وی اگر نا پردا چه دا پا شریعت کی اگر ضروری دا اگر لازم دا او پردا چې دا نو هغه د تېلې شي چې اسار نوول تر پښو پورې یعنی ټول بدن چې دا نو هغه پټوي د ته پردا یې شي په شریعت کې قرآن کې ورته یې شي ځکه چې قرآن کې جلابیب لفظ چې دا نو هغه استعمال شوی دی چې کور نشه کبار وځي هغه دی من جلابیبهن هغه دی یعنی جلابیب چې دا نو هغه استعمالوي جلابیب د تېلې شي چې اسار نوول تر پښو پورې نو ټول بدن پاغه کې پټوي نو د کې مخ او د کې ټول اعضاء چې دی نو هغه روسی لیوار چی کوم دین هغه په بارا کې حدیث کې روسی چې الحم و الموت لیوار چی دین هغه مرګ ده بدی واجنا لیوار نه پردا چی دین هغه یعنی شریعت طرف نه هغه کې حکم راغله ده چې لیوار نه به هم پردا چی دین هغه کوي او بل غیر محرم چی کوم دین او یا هغه نه پردا کوون یا هغه نه ځونم پټون او بغیر د ضرورت یعنی هغه ته خبرې کوون دا ټول چی دین دا په قرآن کې معنی راغلی دي دغه سیزونو نه غیر محرم نه پردا چی دین هغه بالکل سزا کوي چې باندې مو مخکیم بیان کړی وي چې د شی به ان شاء الله د تفسیر کې بو دې تفصیل چې دین هغه سورۃ النساء کې بو ان شاء الله په دې باندې بحث روسی نو هغه کې بو ان شاء الله بیا مکمل بحث کوو بهر لیوار چې کوم دین هغه په غیر محرم کې روسی هغه نه پردا چی دین هغه لازمی ده چې هغه نه پردا کوي الله رب العزت دې موږ ته په قرآن باندې عمل کولو توفیق ورکړي